د له یو بكون کړه پښیسې نوم د شمشات تلویزیون درنولې دنکو سټډیو مشای سهار مونېک مرغاته ماده چې تاسو باروخ جوړ خوشاله یاستې او شپې ورځي بدرمان په خیر او په خوشاله سره تیریږي یو زلبیازه خیبر الگوزای تاسو درنولې دنکو چوپړ ته حاضر شوې ما د رون سهار په خبرونه کې خبرونه را سره ترپای شي بو پوری او ګوري یو په خبرونه کې موږ نن هم بیلابلې بیلا بیلا برخې لرو هر برخه په زړه پورې ده او تاسو لپاره مو جمع تو کړي دا چې تاسو په معلوماتو کې لا زیاتواله راشي دتل پڅیربانه با دوستانو لومړی برخه زمونږه څه د اړيکو برخه د چستا سو 66 زيتر مسول چارواکو په اړه سو استاسو خبري واترې به او او مسول چارواکي هم اوري خو بیا دونهي پترڅ کې یو چارواک یا هم د یو برخه مسول اعظم سره دلته پخبرونه کوي او هغه استاسو پختنیو ورتنوري پختلې د هغه سخت کیږي او پخبرونه کوي ترڅنګ په دوهم برخه کې دوستانو مونږ ټوله نيزه برخه یا هم زمونږه لیټي همکار لزر سره لرو کلګد بیا پر سرات د زواګ برخه هم ملګری کی کیږي په دې ځای کې چې مونږه تل هاڅ کړی دا چې ورزشکاران او یا هم هغه کسان دا وګړو چې حقي او څ لا سترونه ولري او د هیوات په ګټه تان شوې یوازې دا نه چې د ځان په ګټه وي نور ته هم خیر رسیدلې ترڅنګ دوستانو بیانو د اتوبه جو رسته مونږ هاڅ همداوي چې مسئولین را وګړو دا وهغه سخه پختنیو ګرګګنی ولرو او ترڅنګ د روغتیاب برخه هم به کلیک کولو لپاره و نه کی او زلياد وزله حالت د روغتیاب برخه دا او دا نور داسي ټولنيز مسایل هم لزان سر لرو تاسو د خبرونه را سره ترپای شي بو پوری وګوري او نن په خبرونه کې را سره را دوستانو ټولنيز برخه دا اړيکو رستا ټولنيز برخه دا ورپسې د شیر او ادا برخه دا چې یو شاعر براسریا او ترڅنګی بل بلخه را سره را د لکه څنګه میټول د زو اکبرخه یو دوه ورزښکاران براسروی یو بل بلخه چې بیا هم ورګرزو د خونی او زنی لورته د کتابتون پاړه ده چې وړیا کتابتون پننګرهار کې یو ځوان پرانسته وغځوان براسروی او تاسو به یو ګوري چې څوک ده ترڅنګی د کتابتون ترڅنګ دوستانو نن مو د قانون او پيترولم وزارت له حال څخه هم خبرو دا خبرونه سره ترپای شي بو فوري را و وګوري او وګوري چې مونږ له هغه څخه پختنیلرو چې نوې کارونه راماس تشو بي دي تاسو هم سره پات شي او خپل خبرونه ترپای شي بو وګوري دوستانو يې موضوع ته به اشاره وکم چې ممکن تاسو هم ور سره ډېر بخښوي یا يا هم مخ شي ور سره لدي وړاندې چې موضوع ته ورشم تاسو کولای شي چې پر سکرین باندې کوم مشرې را د هغهش هغه مشرې دایر کړو زموږ سره اړیکونې سه یو خپل د سيمي خپل استون زرا سره شریکګم مرظم د موضوع ته چې په لاربانې مونږه تک کو تل حڅه کوو چې مونږ زو لاربانې د تک پر وخت هغه د تک قوانين نه مراته دا چې د تک قوانين څومره چیز ما وسو توان د حق له تاسو سره شریکوم خپل حق وړاندې اړې کلرو چې څوک را سره دي السلام علیکم سلام علیکم مان نن ژوندئ اوسېګ تاسو ته هم سهار نه یو مرغوی څوک خبري کوي سلیمان داود زه خبرې کوم نه هر ولای درنور سره خره خلاص ترته وایماله درنور سره مهربانی استونزمڅه ده ورځه اول فتن پښتنه کوم چې مشال صاحب مریض کونه څنګه یو مشال صاحب ولې سستونه خونو مریض کونه او چې نه مریض نه ده په چاکارت لاله ده دیر څه ډیر ښه او مشال ورور زانه چې هم د کرکټ لزم اسسونه لرو څنګه د اسنشه دیږي پښتو شه دیږي کله پاندو ورغو کپتان شه د افغانستان نو له خوري سره خوري کړي شپانی دی له تجربه استوردا یعنی تاسو د کرکټ بورډ باندې نوکا او د افغانۍ ډیپریډ دی موږ یې زموږ نظردار دی انستاسو نیوکه په کرکټ بورډ باندې د چي باید کفتان سید حشمت شاهیدی څخه واخیستل شي ډیرمانه ان شاء الله تاسو غاق په مسولو چارو کو هم ورېدل خو موږ به هم هڅو کو چې د کرکټ بورډ څخه پراتل کې یو څو ګولرو تاسو پښتنو ته ځوابونه ورکړئ ډیرمانه سلاماتو سه دوستانو څنګه می چې ویلې چی په کومو قوانینو ډیر کسان وو ګوري یو خو پیاده راو دی پیاډراو نه راځي وګورو دې خواته بیا لاسګاډي ولار دی بیا لاسپلورون کې ولار دی د دوو قطار او یادرې قطار دی اغه بیا څه کوي یو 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 متر د پیډراو څخه مخ کې بل د هغې نه یو متر حق خواته سړک مېست دی بیا پدی کې چې ګوري پیډراو خلکو پریخه پیډراو کې نګر زی راځي د دوه لري کراتونه اخوته بیا په سړک باندې ک دوه نفر درې نفر بیا قطار رواني کدریم یو درینه فرکه بغل بغل مانی لاښ نو قطار بیا چې وګور دی او موټر زېد دی نیولای وي کچیر ته ډریور ورته آرن کئ بیا اکسال الله الحمد د دې ښکار کیږي د دې د خوان داسې اکسال الله ښکار کیږي چې ولیرن و هي یا ودریږي یا څنګه ده خوستاله را خو هغه دا او هغه پیادراو د لاښ خپل پیادراو کې وګرځاو په خپل پیادراو باندې لاښ باندې لار په منس ته څه کوي هغه موټر د پاره جوړ شوی نه د ساده دې د پاره چته پکې لاښ په دې رقم باندې وګرځي بیا هم اړي کلرو چې څوک را سره دی سلامونه bale اسلام علیکم وعلیکم سلام ستړی مشي نور جوړی په خیري مننه څوک خبرې کوي زه غواړم چې ما د ننګرهار نور نورغه کرغلاس مهرباني راتویا چې 660 زده دا یا هم کوم موضوع سره شریکوي نور جنوم دوز دې یو څه دا غاړه چې دا د کیړکړتار چې څنګه دېدا په بدل شي هم په دې ته وړه او کار ته تمه شي راځو نه بله نو دا د من کمو ورته بدنامي دا او د خلکو مرته دا غوړه څومره ډیر مینوال ورغلی وو د افغانستان دا چې شره یو میچ ملاته هه ماننه بلستونه هم څه ده د شپې لږار کې بر کورو دوره مزه او د شپې برځي د سختو له واده ما شمان وې وروره وو هم د ګرمه د لاسه وو تا سو د ایلات پوښتنه کړې دا چې ولې د اورازي پوغدو کې برق نه زی او د شپې پو ماږه کې زی برق دي ولې د اوراز نه زی دی او نه تاسو پوښتنه نه د کړې یاد برقيانو څخه يا هم جکشان والا يا هم د برقياسات څخه نه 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 اول دا د غلبي کابل اډي سره چې کوم دغه د هار رپټ د سره برق کې زی اخواړ غاړي دا په تا چې د اوروره وروه آر ساتي دا ډیر مننه لته تاسوخه خوشاله شی بیا او خصه هر ولرستاستون زمو واخسته سلامات میو غړم دوستانو امداغه د تک خبره باني بیا لګ نور هم تم کې گا ما وایم چې حالت د کراچۍ او خنغړي حقي جوړ کړی د بل چې منګه تاسو پلارزو دا زمونږه شرایط نه دیو نه دا اجابوي چې منګه حالت لاړو زکه زيني موټر تیز زيني زی ورو زيني زی یو زل داسي چې فکر نيي یا فکر نه برابر وي یو تو غستاخی کوي یو دم لاند راتوي د بل موټر مخ باندې کی هغه مجبور دی چې یا تاسو را وتاو هی حقیقي مجبوریت ده د بریک کارنه کوي زکه دا د هغه څه دي چې یو وسیله ده حراکد دغه وخت کې بری کارونه ک راضی تاوي خو کته چیرته پیادراو کې روان وي او په خپل هغه قوانينو او شرایط د بارات کړي نو, نو دلته بیا ستونزې دومره نه راپیږی پسلو کې یوایي که هغه ځای ته ورسیږي چې پیادراو ته موټر درځي چې یو حالت تا تاسو تزارر تا پیږي نو هڅه هم د باید وی چې په پیادراو سره هیڅ استفاده وشي او د سرک پر منځ تک ډیر خطرونه لري هم ځانۍ او هم مالی او ترڅنګ ځان ته بلته هم خطر ده به هم, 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 هم لیدونکې را سره ده سلامونه سلامونه شراله صدق ابراهيم قبر کوم د انتقال خو جوړونو له تاسو ته خره خلاص تر تو مين فهم خان مهرباني استون زمو را سره شریک کئ تشکر ومن नमस्कारه او دا دښته کرکٹ د قبري ووک خو ها تاسو مې موزه ده دا چې وله ما هیله دې مکمل د کرکٹ نه خوشاله مې او سې لوګا نو ته دا مشکل دی کرکټ ووټي مشکل دی لوغاري مشکل نشته همدا لوغاري دې نه نوښته لوغاري نشته یعني باقي مسله دا تاسو تاسو چې بله دې چې اور نه بحثې تاسو موضوع خرابه هم نو نور خوشالي غننه نه ورو همدا لوږه دې لوږه باندې جوړو بله فهیم خان غریه نشته بله فهیم خان تاسو وایئ چې لوغاري همدا دي چې لوغاري همدا دي نو ستونځ چیرته ده په دې د اتفاقي د اکلتي او چنتی د اتفاقي ایوونه خپګانی شاته کړربوت استوږي بله دا کارونه دي هم اساس باندې مخه مخه تاثیرات ته لوږه باندې د ترنورو د پاکستان نوې نوښت معلوماتي مشکلات د دې څېړشت امراد اسلامي نه ده او څنګه مونږ دروڅې دې پروسیو د مشکلات د ستراتیګي د مشکلات حل کوو باندې راتنی د لوکونو ورکاپ درو شاکبر نور لودي همشتا ډیره زیاتہ وجود شیا زیاتہ وجود ډیره زیاتمانه سلامتو سے استاسو غږ مواخستو ممکن د کرکټ بورډ مسلوونو هم استاسو غږ اوریدلای وي خوشاله شبی او خو خدلري دوستانو رازم د کراچوي بار خطاب اورانده می هم د کراچوي یاد وکړل چې هغه لاسپلورن کې یا هغه گاډي والا چې په سرک پر سر باندې ځینی سودا یا میوه یا خرڅوي اګه هم ډیر ناجایزه کوي کچې تدې وای چېستا خبرونه موږ ته د مسولینو پام راو وخت په یو حساب دا ډیرخه خبره ده تو وای چې زمونکې ډوډۍ لہم دی نه دا بالکل زه هم نن چستا ډوډۍ یاستا خواړه یاستا غریبي پر هم دی کې دا خو بل تاسو ته جوړول بیا تر ټولو عظیمه ګناه هم ده چې ته بل چا تاسو ته جوړي او ځان ته ګټه کای دا نو د ځان په نافباني کار کوي بل چا ته کار نه کوي یوازې ځان ګټګوري کبل څوک سوازي کبل څوک نسوازي کبل چاته څکیږي کنه پیږي هغه ته خپل ځان په ګټه باندې لګې نا کچیرتا د مسولین حمز ما غاوري باید هڅه هم دا و کیږي د کراچیو د پارا یاو لین جوړ کی لاس پرورن کې د ځوانانو چنه بيخي د دی بند کی یاو لین دی جوړ کی کدویم لین چادر و هغه دی هم هغه د کراچي وانه نو د خوانه یا غلاس پرورن کو د خوانه باید بند شي لری شي ب هر شي وچوي يا د مسولونو ته اول د دې توسيو کې کنه کېږي بعد د مسولیت په واغني خبر کی دا چې دوه قطاره درې قطاره کراچي ولړې لکه څنګه چې مخکي ولې د دې په سي بیا یو قطار دوه قطاره کسان روان وي نو الټا موټر ته شي پات شو موټر په کمالار لا شي بیا کا بل او داس د کابل په شمول لوی خارونه چوي بیا هغه څه چې دلته نو د موټر زې نه وي زکه د انسانانو موټر ډېر دی دي دلته لوې خار دې خلک ډیر دي په یو کور کې یو کس یو موټر کې دوه کس او وی دوه موټر او کډری کې سوي درې موټره نو دا به استونز جوړي هغه یو ځي یاد وظیفه سره راځي یا د تفریده لپاره یا مازیګر ټایم کې زی او د باندي چې ګور دې کراچوي لا ساو یا هم ترڅانګي د دې د خاري غاګیزي کا کړتي ال کابل خلک نشي کولا چې د باندي ووځي بیا هم لیدون کې را سره ده سلامونه سلام سحر مو بخیر اسلام علیکم وعلیکم السلام سټوډي مشی شی. سې خوشاله او سرورجان افغانې مدننګرنه افغان سې فرغلاس مهرباني سې خوشاله او سرورجان موږ کومه ایبینې د ماېبینو غاجي کوه هغه د ماېبینو فلماینده باندې مهرباني زه ابل ورځ لا لا ما راته د ماېبینو تلال لا ما الته د ماېبینو سټډيو په دواره نشته د تا دواره لا څنګه نشته یکر نکاو پرته پرچل تنه سو یو طالب دنه دک انده دغه کې ناسو دغه شوبته ها نو هغه مامور ته وای چې ته د مجاهدین کار ریټول نه بمخلاص اې او دې ته مجاهدین دتیا مونږ لريږي چې انده راځي کار به اخلاصا ته مې مجاهدین زړه تاسانی او دغه نور زړه تاسانی دې دغه تاسانو کار به نه اخلاصا خدغه دې زړه تاسانو مجاهدین به کار خلاصې نو ګوره منګم افغانې او منګم د افغانستاني او منګم پولیس د بلجنی راغله بله په تو سره نظر وکتل شو را ده خپل مکتوب ته تلا مکتوب او په تلا معذبه بيمتري کوما ها نو دې دا خبره وکړه پولیسو را زم د تر او ته لا م پولیس تبه ته په دې سره کوم مسلور په دې مازیګر راغله لا م بیرته کورٹ راغله لا ما مال چې دا زمو دولت ته خبرې کین نو پولیس راځو موږ بیکار نه کیږه راځه کورٹ راځه نو کو تر راغم داګه طالبان درغ باندې مې چې دې غوښتن کې ده چې دغه د مايبینو ریاست کور اورو راځو موبایل مکټ کوزش کې نشي نوای ما مرز خپتيګیم نه ګوره مهرباني وکړئ نو نو ز دغه مايبینو ریاست چې ده د زړکالتیګه ز د ري ماي مايبینو ریاست نه ما احساس مې پکې زه هر اور څه له ما پوز د مايبینو پښتني ممڅړي دي نوتا غره اساس کيده د مېبینو دغه په جمهوریت کې په شه په یاره نیول شوی و ها ا مړی چې دې د چا پیار او خپل چپیاریا له راو خپل خپل کسانو چپیار ته به کار کولا ها نو مونږه دا تر خود خلک دا غنور خلک بیرنور خلک دغه نور ولایتونو دغه نور له صلاحګان دا خلک په ما جمهوریت کې تبو بربادو یعنی تاسو وایئ چې اوسم بال یا نتاسو استاسو مطلب دا د چوړاندې جمهوریت کې واسطه بازی او واسطه همدا دا چې د اسلامي مراد غړو تګار کیږي او عاموس په پام کې نه نیول کیږي ديره مننه هغه نه په ترشوه اېده هغه نه په ترشوه اېده هغه نه هغه نه په ترشوه اېده پولیس دې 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 په واسطې کې راوړي د غوړه اما د کوم له تواله نو ماینده آغه پښې د لا نوماندې آغه ګوګلا آغه مامور باندې مجاهدین راځي دغه کار په خلاصې مجاهدین بدلتنه پر دې چکین یا ودرېږي او دغه نور خلک کوڅه ته بوته tali دغه کار په خلاصې دا عام خلک لګم اخی ډېر مننن ډېر مننن ستاسو غوږ واخې په دې سره د مور او د ماري چلن کې نو د طالبانو سره واکه مشر نه مې دي غوښتم کې ده ا تدغه خالق تدغه ما امور دلیری کدا ما امور دا بالکل صحیح خبره کی او موږ سره د مور د مریچلن کې کچو ته وایي دې bale ډیر امان له تاسو څخه سلامتی دي غواړو خوشاله شي به تاسو غږ موږ غوښتين انشاء الله تاسو غږ به تر مسلو چاروا کو پوری ورسیږي حڅو کې دوستانو را سره په خبرونه کې ګډونو کې یو خپل د سیمه حال سره شریکي چې تاسو تونځي ستې په کومستونزو سره لاس او ګریوان استي غږ به مترمسلو چاروا کو پوری ورسیږي ا موږ دوستانو ګورما چې څوک را سره د ټلیفون په کرخه دی او لکه مې سیمې څخه د دوی هغه ګټر مسئول ورسول الله والسلامون استړی مشي سلامونه السلام علیکم وعلیکم السلام ستړی مشي ژوندای اوسې ګټ څوک خبرې کوي جانا صاحبای باندې مبارکانه مهرباني صاحبای صاحب ښه ورخه خوښه شکر ده دا لای سند تاسو خپل حال راټووی ژوند په خیر دیږي ونه واخاله الحمدلله خبره کو دا ژوند نو خدای سبحانه وروسته بالکل مهرباني زه غیلہ لرم دا غواړم څاروا کوم ها غیلہ مهرباني که ته فکرې ورو دا کنه د جمهوریت کې موږ دا تاودبه سنې زه تاودې خبرې دی ګوره خلکو مګړې ولا خراب کله دا او دته څه फायदा موند کی م م تاسو به تفکیر وکړئ نا هم اوه او مهرباني ستاسو غږ راځي مهرباني ها و درا پارتلې دل کې وګورئ او سړی کې نولی یا به خارجنه به جن افلاس سره کمی زه دا وایم چې مونږه تاسو الحمدلله مسلمانان یو بهشکا په دې کې دا څراوا کې وایي به نه معلومه تو داخل مونږه سینه چذیر بلادون دي سړی د خپل ځان اصلاح کی ته وو با شي خدای ته ځان تسلیم کی دغه پهونډه راځم ولکي مګر څنګه ورته باسر ځای نه وغلات د خلکو باندې خراب شې دي ته تلل لرو چې هلته دا پلانکې دا او دا بيستکې دا وسود د خارج اسوند لپاره انت لا څوک لري نه bale یو شی وی مګر وې سګینه اور نه پېتک خبرت صد استاسو مطلب دا دی چې یعنی دغه باسونه ونه شي همدا ولا خو د باسونه کوڅه اوسې ګر ته لیزلې ما لیزلې د افغانستان ته کومګه رسوله غدا دلته خبره مور دا چې هغه شي تیاډ لرو آلاسو دا غاباسو نه کی وردا بل دلته خبره دا اوریدو دا د واپي سينل لري بیرکار دی ا صافي سينل غورا اسلامي دولت سو یو سړی بیچاره بسرجان خپل دټه کوټه کور جوړي غمنه دا وای نه می جوړو یو مزور تلکار کی بسرجان واخلا اغربس راځید نه یک ثانیه دی اوځی کسان اغه تکي کو کلاغوي وای چې دا کار مکو ام نو څنګه چلوکی غلاو کې دی مثال د خبره خبره دا اورېدو ده صفای سره څنګه چلوکی bale دغه غاگ bale دغه غاغو یا هم دغه باسونه تر سره کیږي د ولس غاگ دی چې تر چارواکو پورې رسیږي دا بیا اجرایا اجرایا برخدارسنوی کار نه دی چې اغه إجراءات تر سره کیو یا هم اغه لاړ شي حقکار چې مثال دلته په باس کې څوختنه دا له حکومت یو کړلو یا هم پر اغه موضوعي چې باس وکړه هغه عملی اجرا کې زی کده د دې د کار إجراءات نه د دولس غغره راصول تر مسولنه پوري اوس دا زمو نور بیا اغه نګرځي چې زو وایم چې ماته ماده هغه غغانستان واخېسته زدا اصل پسلو اجرات کومه کور ودا سلامتو ستدا خبرې سړي د خوځو دا مکانه نننه سره کو نه ما داهيله ده دغه کارونه خوشي کی د خلک نګزر اوس رجاني خپلې مړې ډیرمانه سلامات دي غوړ صفايې صاحب ډیرمان وی هم تاسو ته خلکو ډیر از ته ماننه دوستانو چر سره ملیا سه او خپل خبرونه په مینا باندي ګوري دوستانو جدي و سېدل ایا د اوسې پامانا ده او کنا جديو څه دل نور یا کمبل تعریف هم لزان سره لري دا چې په کوم برخو کې یا کم کارونه یا څه کړنه تر سره کوو جديت جنا جديت پکې راوالو او یاد جدي کېدو څخه استفاده وکړو او یا دغه جدي کېدل په څه مانادی پر همدې موضوع د لا ډیر وضاحت د پوهنتون استاد نصرت الله درويش را سره د درويش استریم وسه وخت مو په خیر بسم الله الرحمن الرحیم ژوند د یو سړي رمنه درس دمه خطاسته تاسو درنو هم کاران او په ټوله کې د شمشاد نړیوال رادیو تلویزیون ټول لیدونکو او ریونکو تاسو السلام علیکم ورحمت الله و برکاته علیکم السلام ورحمت الله و برکاته استاذ رازو هم دی ته چې د ژوند په کوم برخه کې باید جدي اوس ها اول تاسو خپل خبرو کومې اچیدا جديت چي دی بله دا اوس کې دل دی او کنه چیر بل معنا ملري بالکل زبید اول کې دومره وایم چې د ځنی کلمیې ځیني لغت چي دي؟ بله. دا غلط استفاده کوي. ترجمه لو pore. زه مثال نیمو يم هم د خپل سبب دي جديد ماړ راشم. میرا پني. څنګه پختره وکي مثلا پلانکر راغلي و ترڅو نه دا راغلي. اها. یاندام دلته وایسته واده. د همدې سمروچکیږي او غلطه چې کوو چې تروس نه دا راغلي نو دا مخه خبره. بالکل. یو بل کستمنګه مثلا کوڅه کیو یا یو خبر ورته کوړته چې بیپوزول مغغی نو کله چې بیفوزول نه غغی دا سم غغی یا یو څوک یې دا پلان کې ډیر به باکسړی دی فلش یو څوک به باکښودا صحیح سړی دی او من دلته کلمو استعمال چي دی یو سناسو غلط فہمی شوهې دا یا یو بل وایم چاته چې د شیدند را وډه وې د حیرامي وو ته کله چې دا شیده حیرو وو ته تاسو د یاد دي نو یو قسم ام داګه سي جیدت د ټوله نه کې د څه راواج دي مراواج دي راواج وي د جديت غوندي ټوله غوسه ده ټول mm -hmm. جنگ دي ټول جن جال دي خو هیڅ کل نه دي د جديت یو برخه جنگ دي mm -hmm. به زروس در اعظم چې د جديت په څوک سم دي خو د جديت معنا وو کوم په خو پوي شو مهرباني mm -hmm. د جديت معنا د کوشش کول mm -hmm. پښته کار کېدل زحمت وستل سای وستل او مداومت دغه د جديت لفظي معناګاندې یو مترادف الفاظي دی. <متحدث> به جديت چې د استلahi معناې ده چې په یو وخت کې په یو کار باندې ډیر تمرکز کول تمرکز <متحدث> تمرکز کول د جديت دی. یی ډیر فکر کول، عمیق فکر کول، ډیر نه خاندل، ارصا سانه او ایزي په فکر کې نه ساتل. دا جديت استلahi معنا. یو جدي خلک دی، جدي خلک هغه چې په اسانۍ نه خاندي او د مهم کورن ورته به زیات اړتیا لري چې دا باید وشه د جدیت خلک دي به جدیت چې د دریکې سم دي جدیت په ژوند کې کیږي کی کی. mm -hmm. او د دا جدیت د دریکې سمونه هر کس په ژوند کې باندې مصیبت او منفي انغي زیلري یو د جدیت منفي کیسه مده دا منفي کیسه چې د اقصاده mm -hmm. د جنجل دي د خلکو زوره ول دي د خلکو سره بد روياله یو شاعر وای کنا زړونه ماماته ولال د بدخشان دي <applause> مشکل کار دی را غول د شکستو نو د منفي جديت چي دي د خلکو زوره ول دي د خلکو زړماته ول دخه کارم نه دي دي ری خلک دا فکر لري bale او امدیت نهستي کله کې جديت ونه کې وره ماسر ډیر خبره مکو زړیت جديما خود د جديت د دو برخه نور اتپات دي د جديت دو برخه چي دیدم د موزری دي مهم <applause> دا ټول نن تم فائدہ نشي رساولي دا انسان تم فائدہ نشي رساولي دکې د انسانانو تهقیر دی او په دکې د انسانانو د راتلون کې روخنايي نشته پرې کې تیار یو خو می ویلي د جدي دوهیم دوهیمه برخه چيده دا بے ځای جديت دی یو کس جديت کوي خو په دې نه پويږي چې دا دغه کس ته د مقابله لورې ته فائدہ رسې وکتاوان ورته رسې زه یو ډیر خمېصالي وایم زمنګستا سم مکاتب چي دي بدی کې استادان ډېر فوکس په یو شي کې اصل نه غو کوم شي باندې چې په تمرکز کې هغه ته پاتې بلتزور ور کوي yeah. چې دا د شاګرد راتلون کې بیخي تبا کوي کته سو ګورې ما تقریبا څلور کال یې پینځه کال ټیچینګ میتډالاجي لوسته ده د تدریس لار جاری خو ما په یو ځکه پیدا نه کړل چې شاګرد باندې وخت کم کا د شاګرد په سم کې نضافت غوړه شاګرد کله وخت راغوي وها کوستا سن په تزي ډنګې ورسره یې ولختي ورسره شاګرد تخقير کا شاګرد هغه هغه کوو اوژنہ کوم کې چې د انرژي ده او دا دا درس نو تد استادانو دلته یې دا خلکو چې څوک روزي داږي جديت ته غوړه په یو ځده چې دتې روحيې ورکی د په فکر باندې کارو کې د په خواري او زحمت باندې کارو کې د متوجي کې د راکښ کې او داکې نه او دتې اوس خو ورسد کې پدې باندې تم مرکز نشته جدید پتشې ويختې دي کم کا نو وخت ترالي پلانکی سره ما کینه هغه غړ ته غوړو کې د کښټ کشر دی د دزوي دی د غزوي دی په دې باندې تم مرکز دی دا اول سم فتر دولسمه دا اوس بيزهه تم مرکز دی بيزهه جديد ته چې مونږ تاسو په دې اولادونو باندې کو خبره مکا غټانو سره دا په دې مقصد ټول پويږي خدای بيزهه جديد ته مونږ به د بيزهه جديد تا اثر دننه خو درو او سي جديد ته دریم کیسم د جديت چي داس شي دي دا د کافياباي رمز دي دا مثبت جديت دي دا غ جديت چې هر سړي به خپل مسوليتونو ته متوجي کیږي کله چې موږ خپل مسوليتونو ته متوجو شو موږ غ خپل هدف پیژنو او چې هدف مو پیژنو دا غ لاس تراب بل تاسو استادانو جديت وکړئ دلته د یو زدهکونکي د څنا انگیزه بیا خلې زکه ته د لرجیا دا وکړه تاسو سره نور دا وکړه چې ويګ ته نه چي کا يا هم ټولنه تڅ څ څ ډول یو څوک معرفي کیږي په د راتلونکو کې کې زمونه زر خدا دي چې ټولنه یو شی دی سنف د جدا مساله بله سنف کې دوه شی دی د شاګرد راتلونکو او د شاګرد دغه وخت کې د فکر بدلول دي بله کله چې وستا سنف ته زي او دا په دې فکر لار نشي شاګرد نهسته او د سره دا فکر چې راځو وساغه خبره وکوم چې دا شاګرد پوشه چوو کور mm -hmm. کې او مسالې دا لار کې بل مسالې دا میمنخانه کې بل مسالې د ملګرو او دوستانو سره په افهام او تفهیم کې بل مسالې خپل تچیدې فکر دی دلته چې د right. علم دی ترته mm -hmm. چې د راتلونکو دی ترته چې فرمختګ دی دلته پیدا غو فکر وکړه هغه انگیزه د استاد موږ وکوم چې زموږ دراتلونکې یو روح نه پاتد دلته تاسو د جديت خبرو وکړه دغه جديت د دې مسائل یاد شاګرد په روحیا او فکر سره قمه غيزه خصه ما غيزه پکې زه دي تجربې لارم کچيري او استاد ستاسو تحکير کی کچيري او استاد ستاسو په خارجي مسائلو کې ګوتیو وې کچيري او استاد ستاسو په واده دي چې خدرس درک کتابونه درته اوه مطالعاته درته جلب کی او خې خبرې درته و کی دا درته نه کې او تاسو چې دا سره مکین او تاسو سره مکین تاسو به د زړه درزی ته و یو قسم دی ير بهځله په دې سنګه کې ناشته کتاب ته بدل شو کنه کېږي په ټاکو وخت مطابق په مخ کې نه زی مقصد تاسو را به دا فکر چې استاد په به ماته خبره کوي کوم چې زه ما خارج واسي استاد دغه شخصي حرم ته داخله دل هم بیان دي قسم دی, دی. دلته مشکل ده دی مم سر یو فکر دی په دې ټټم دا ولنه تر دوه لس مې سن بله بله استادان ته یو فکر دې څو ور کول شي زه خپل موستازي بن غواړم د استادان مثلا به دوه مغه سویم چې هغه باید اسلاشي ته یو فکر دی چې تعلیم او تربیه بله دغه تربیه چې دا ټوله د استادس په غاړه کې نه ده ځکه دا هر اولاد او د هر بچی پلارشته ورشته کورانهشته مولایانهشته مرشانشته دغه د تربیه انگیزه به دا غون عتیف 386 سلفي سنا او استاد بيدير نارم دي شاگردان سر لشي استاد سره چي لري قلم جمع خفي قر استاد کدي شته ته ضرور کې نو شاگردان ما ان شاء الله چې غرس زده کوم چې دوی هدف دي ترڅو کې جدي و وسې دل منګه مړاند هم یو ته تعریفته ورغلو د غوسې په معنا خونه ده درې برخې لري یو برخې چيده وساده ما مخ وساده زکه بي زا یو غله دوه برخې د برخې د کميابۍ برخې تبيرا شو چې راز د کميابۍ دي دغه جدیت څنګه وکړو یا دغه جدیت کوم جدیت دی لګزر کړو خان لګیر نورم روخان خپله مثال دی د ژوند چې دی یو پروسه ده بله دی یو پروسه دی کله چې موږ دی پروسه ده د پروسه شې دی پروسه د خون او کت او زمنګ د کړونو مجموعه ده هم هم کله کوم خن او کت او خکړنې کوي د موږ سره هم کاری کوي چې موږ رزلټ ولرو بله ار کارت به دیو پروسه پسترګولې درشي که مونږه د نوکټ زمونږ کړنې خې وي موږ نتیجه مثبته اخلو زه کومه جديو مونږه هدف په لور باندې ځو موږ کار کو که کله زمونږه دا کړنې چې ودا ضعیفه وي زموږه نتیجه منفي ده نو موږ باید ولې خپلو کړونو ته فکر وکړو کله چې موږ خپلو کړونو ته فکر وکړو موږ متوجي کیږو موږ د تکسي موقات مطابق مخکېزو موږ خپل مسؤلیتونه پیژنو که له مخ په مسولیتونه خو په جندل منګه جدي کی او چې کله منګه جدي کی من خبر مخزو نو دغه وخت کې به د کمیابي رمز دي مثبت دي استاد تاسو درې مدول یاد کړئ چې د خلکو زوري ولدي بي زيا يعني حقه چې اتا تر او چا په حريمانه داخلي دل دي او د کمیابي هم اوس ويلي دغه د خلکو زوري د دل برخه ته کرا شو په څه زوري آیا حق دی نه حق دی یا حقه دي چې ځه مثلا غواړم ته پيونه و باندې وزورم دغه سي عادي زور لکه نه چې دي زور دی یا شاعر وایي چې د عزت معیار نه زور دی نه پیسې ده عزتونه په هنر او په قلم دی بالکل منګولې دل دي تیر وس وخت نو کې د خلکو زورول یا د ځند شهرت لپاره کوي یا د لپاره کوي چې سړی د ځند نټټګي یا د لپاره کوي چې د هدف ته یا غصب کوي یا د تر یو سلاستر اوړي د ترغه زورې چې د یو سلاستر اوړي د ځان لپاره یو یو فخر او افتخار ګونی د دل لپاره د خلک زوري یان دله لپاره نه دی چې دا یو سرګرمي ده دله لپاره یو کوشی ده دله لپاره د دل خپل هدف کله چې اهداف بلاستر او مقابل لوري زوري به د اولیکای قلم کتاب پوها خ فکر راتلون کې د هدف فکر کې نه دي د خلک کې نه دي بل دل ته جدیت مسله راځي ځینی کسان دي چې د جسمن جدي کارا کوي د دې اثر یا علائم د څن اخستل شوې دي ایا د هغې ټولنه کې چرالو شوې د حقي تاثیرات په باندي یا په کور کې یاد خونځي د څن د تاثیرات اخستل شوې چي د فکر او د دې ته یاد دې تر څنګ چې وګوره درو جسم باندې د سې جدي ښکارا کیږي ځینې کسان شته چې د تاسو ورته چې پتاندي کې د تل یو سول یو ول اس لیکلي یو مثال هم دا یو کس په جن مغه د سې ته چیرې ښاني دولت ول او لاړ واغ چې د سورل د لیوالتاره وګرځا وين کله چې دا اپسان پوښیوې چې زه ما دا قواره دسې ده په دې بد لګیدلې وه لې مثلا جنرال سیبیا کومندان سې خبره کوم کله در باندې بد لګیدلې د امزام د غسیما ګوره ما کې مشکل نشته ګانه نو دا غت د خپله د خپله پاک خلقت دغه انسان خلق شوې د دې تعلیم پوري تړلې ده نه د فکر پوري تړلې نه د اواشناسې مساله ده دا د دې د فيزیکی هندسي فيزيكي بناء دغه سي د د افګر او شګلم دغه سي چې دغه سي جوړ شوې دي نو موږ تاسو کوڅوک پی جنو چې د جديد یو کنه دي د د کړنه د د عمل د د خبرې ځکه وجدي خلکای غي جدي خلک یعنی مثبت جدي خلک چې د خبرې نه کوي دا چپ ناش دي اغه وخت خبر کوي کله چې ضرورت ا بتن کې آیا جدیت روزل شو پیدا کول شو تحمل ول شو کنه چې د طبیعت مثال نه ده چې انسان فطرت کوي انسان څنګه پیدا شو زکه یو وزنې شي چې سخت روزل کېږي انسان دی انسان روزنه سخت ځکه دا څنګه چې د انسان د فزیکی بڼه متفاوت دی یوب ام تدسې د انسان د فکر متفاوت ام تدسې د انسان د زحمت متفاوت ام تدسې د انسان ټول کړنې متفاوت دي نو زکه موږ د افسان کې راوړل شو دا جدي چې د جدي څنګه کول شو چې جدي ووز اول mm -hmm. منګ چې کوم وظیفې لرو د تبهیت په وخت لاړ شو منګ باید د خپل اعتماد و نفس باندې کار وکم منګ باید یو د پلان لمخې کار وکم منګ باید مهم کارونه ول لا وخلود و راکې د وراکی په مخې ولو کو ځانته په مخ کې واچو نو دا کارونه چې د انسان په ذهن کې نه دی دا روزل کیږي یا په بل تا ګوري چې بل سکار کوي زمون وطنوالي لکه مخ کې پاتې روسته پاتې دي همدا <تصفح> <متحدث> غري چې مونږ جديد ته مخانه دا کړې دنیا مخ کې روانه ده مونږ قرار نه ناسي جديد په سو برخو کې دي یا زیان نه سړی ده ځان پاړه کوي په ځان کې به راوړي خو برخې مختلفې دي په سیاست کې کپاسې سات کې تا کې جديت او وطن پدې جوړي کپو إجتمالي آرکټا کې جديت او ستا اړې کې په پراخه خانساني کپو ديني بخش کې تا کې جديت او ستا اخرت په ډیر خوا او جوړه واغه سوال او جواب به صحیح کپو تعليمی آرکټا کې جديت او ستا تعلیم به صحیح تبه یو خسرې تبه یو خلار خو دي تبه یو خلیډري تبه یو خمنېجمنټ کې نو د جديت چې دي بخره خبره مې خبره مو مرابد... ول استاسو اغاز لې په تر نه دا و چې جديت په انسان کې راځي انسان په دا فکر کې انسان په دا کار کې انسان په پدی اړه بانيزي کچې رینځي ته باندې سيده او روح سپنه جداکي ځکه تکه مثبت جديت نشته او مصیبت جديت خو هغه دی چې انسان جوړي غلط جديتونه یا کاسه غلط جديت هغه جنګ او جنجال او بلچې د بیزای جديت بل استاسو د تلته وظیفې یا د همو کړله ځینی کسان دی وظیفه ور معنی بوځي وظیفت ازی خو هغه هغه ځکه یاداسي چې روحن بل ځای فکرن بل ځای یواز جسم دلتای او نور هیڅ هم نای یا هغه د کار څخه بیخي بیزارای د دې لته نوڅ کې دلای شي یا دغه کس څنګه کولای شي جديدت پیدا کړي یا خپل دند او کار پر مخ مینه وساني وخت کې دې تدریخ لارم زمام فکر حسین یوه د وسانی ډیره ځوانان په دې فکر دی وظیفت ازی زماده تلای کال شپږ مېشتي څنګه به د پاسپورت وخت تا بځم د ډیره بده بده نقطه د هواد لپاره کزنه پنه پویږي دا باغه وخت پوښي یو کس چې ماستر کیږي دا وطن ولات الله سکاله منتظر دي بله اته لاس کالر سره چې دا فاریکی کی دا, دا وطن پرې دی ډیره بده او د شرم وړ خبره ده یوم دویم هغه کسان چې د توضیفه خو نور کیده په خپل مسلک کې نه دی لګیدلی مثلا د مسلکیو دی درجه له په بل ځک نه استي د تدا خون نور کوي دریمه مساله ده دغه کس نه استي د ماش د د د دلته چې دا چا د کنټرول لاندې یو شی چې ماته پتي خبرو کړي یا چا غواړي په دې وطن کې باندې ځي کې کار وکړي چې دا غا سوي به تان ټیټه غو پتا رہی شي هغه ته بل هغه ما دونی دا غښه په مقصد په زبلګریم پیژنې مو په مخطلب تیر شوی دی کله چې د تانه ستاره رئیس ستاپ سر باندې سوق مقرر دی او ستا کنټرولر هغه سوي ته ټیټه وا ته بالته ځهنه نه آرام نو هم دغه سو عوامل دي به هر تک مسلک کې نه لګیدل <تصفح> ستانه مشران تانه په ټیټه کاچا او جمهدا چې یو شی بلم دي چې هغه ځکه کېدشتو کار ډیر کې او تا غماش چې دی وجوره روزمره هغه کم اوس د طبي یو ترغله وخت دی دغه کسبه څوک لري زه که داسې هم نه کیږي وظیفه د مثلا په افغانستان به مثال ورکوس چې د دن د پیدا کېدل سختي و زه ډېر دایز ونان بیکار احمدی کدا همدغه ولس نفر یا شل نفر په دغه رقم معنی اخته وی او دی هم کار پری دی نور هم دغه برخه زیاتیږي سبا دوی کم ملارې تعقیب کی چیزان جدي و نيسي هاو حق خپل کار مخته یو سي چې فات نه شي زه به یو شېدل ته وایم خبر په د دې کې موضوع سي سي نه شي دولت ته فکر د سلت نار مخته کوي هم وضعیت ته ځنې شرایط دي بله کدا شرایط دی ټول ملت پوره کول نه دا شل کاله بډې د س یو قسم 13 وې چې کېدې چې په تاریخ کې اون لومړنې هيواد وې چې د غر حکم وزیت پکې په جمهوریت تیر شو مونږ پکې ځوانونکو مونږ پکې تعلیمو کوو هغه څه چې مونږ په جمهوریت کې کړی کې تعلیم دې کس دا کړ دا که اتفاق او کار او قومونه او ځکه د له ګنا نه و bale ټول خلک ټول پک پلاس کې نشوي غستې mm -hmm. ته چې څو کړ خپل کوشش وکړو جد او جهاد دې او تر هغه له وطن دې ونیو مونږ درته لا بای کوو وس هغه شرایط چې د وظپي لپاره وظکېږي mm -hmm. او د هم خلکو لپاره وظکېږي یوه جمهوریت وسیدون کو ته یو قسم لیدل کېږي نو ځهانه خلاره ورته همدا ده چې همداغه وسيله کوم کارونه جدي شو په کوم کې جدي نشو کوم کارونه چې ضروري دی کېږي تاسو ضروري کارومالند دي کاروبر دي دست... که تعلیم دي که اشتهای ورخته mm -hmm. که متقابل احترام دي که د خلکو سره ناست ده د دې کې باید جدي و اوس زين مسایل د سيتي چې موږ تاسو ته وسيله پکارل که اوسوک مونته اوس وای موږ هغه ايله مو هونرباني پوي که ايله مو هنر رسنه او وسيله وکړو په کینو کله نو سو خبر ورته کو ډیر زیاته معنی نه استاد شراغلي او زموږ بل نه دی منلو په موضوع مولا روخان ډیر معنی we ham study masai der zata manana sta sod we ham sahar ne ek bar qawi drano lidun ko haq bar khatra wa rasid lo che mog paw nai ke da sher wada bar khat tak keda bar a unan ra sara yow shair dai che da sher aw da jon pa da khabari aw kisi walaru وخبرونه کې راسره نصرت الله ما یار دای چې زه دونو باندې پیغامونه منو پیغام چې اوسره شاهزاده ما یار وې مو کو نصرت الله ما یار وېم ستړی مشه ما یار صاحب سحر دې په خیر ډیرمن سلامونه مين درنخت تاسو د شمشاد نړيوال تریزن قدرمنو محترم ولیدونکو ته له د چروغه وجوړ وي خو خسته ستکه نصرت مایرې شاهزادمه یار په دوړ مې کسان خو ځل ته نو تمې چوکا تل بلچا او بیا سړی راځي شاهزادو نس نو پېګ کمې و درته واخلمه ځکه کومه ستاسو لوري نه یم ښاذر ازم یار ته بلښ دوړ به برګد رازو د شیر بار خطاب شعر او شاعري ده دا. کله دې پختنه سره ډېر وخت مخشو خدای هغه پختنه دا ده چې د ام دې زنه نوري پختنه رازيږي د کله دې په يل غړې <laughs> و دا د شيرخ تقریبا 3 کاله خامشير پيل کړه او دا چې شير مله پخ شوي یا نه د قضاوت په بیليدون کې ته پریږدت. خا دا د فوې اېڅوک هم نه وې د شایران هم دا خبره کوي چې لازم ما شي ټنو نه پخ ته دا څو وخت پخېږي زه زم دیتا ایران پاتې کېږم چدا به څو وخت پخېږي او یاد پخېدل وسخه مراد څه ده د دې هوادوالو یاده کسان چې تاسو یې منوال نغد ادباله شاعران چې ستاسو شعر لولي کې د شعر کې دی معناوي شعر دی په پوره معنا خوندوروي او هر څه نه پوره وي نو هغه وخت شیر بهترین شیر دځ فکر کوم ځکه د سه مشوره مشوره شاعران هم شته په شعر کې شته به تر کې یا فکرینه یو سلاپ تر کم زیات کیږي نو د په دې معنی نه چې دغه شاعر زیات و خوشو مګر شیری خام mm -hmm. شیر شیر دا دا دی ز فکر کوم شیخه شپو شعر یا که شعر هغه دی چې تل پات یو پټول نه کې خلق خو کې شاعران یو کې د پال او د ترڅنګ مینوال انګېزي ترازو د هر څه چې دی او څنګه انګېزا تاسو لته انګیزه واخسته ل شيړته ماخره ما هم شو تب کی تقریبا 20 لاس کاله یا 15 لاس کاله وران دي ورته کېغه ابتداء مکتب چا زمونږ یو داسې پشناخته او خپلوان مول نګدي هغه شادت ریسته به پغي په سی او تران زمونږه مشورول کېږي هغه به ما ترنوم کړي نو بیا مې ترنوم ترننه دی کړي ست ځان سره کوم خو ماما غانګه زوږی دغه وښنه زما شیر سره مینه و تقریبا زب شیر بخینه په یوه مان استاد لو ديزان سره مر شي لیکل دس بره تخریذ الله خير مگر هر و سره غلم ورو ورو د دینن ده ته راورس تم چې خبره بل صدا بل صدا په شیرونو کې د بیا حقا سې درد د حق تر کېنل دل کې چې چا څوک دی وځل شي وی دلته ډېری کیسې دلته ډېری ګلې ډېری ډېری اغه څپکی ویچ نه هليته تو له کوم شیر تراته شیر تراته چې زما هدف و چې کله د ما مينور سره پیدا شوه شو اغه بیا نه شرط دی چې انګیزه وخت لې خو بیا د اغه څپکی تصویر شي خو څل تاسو یې شیرا ورو بیا په نوري خبري هم کوو خو یو خبره لکه ما شوم ته به ما د شیر سره مينو نه لامه وخت دا چې بیا ما کوم برخه انتخاب کړه او ولې اغه بیا د شیرا ورو بیا پستاغیر تر ازمه اول بشیر د څخه و خا تازه درې وېتونه دی وای چې اشپني مای شي ته په خا غون دی را یا دشه که پنې مایشي ته په خاغوند رایا د شی بیر تراو ګرځه یاز مارقم برباد شي ته د تا هم خیری او هم ملتزارې بیر تراو ګرځه یاز مارقم برباد شي یا مو ور کړی ده او تزما زخمي زخمی وجود څخه خبره نه ای تزما زخمي زخمی وجود څخه خبره نه ای کاش چې لالی په سر ماته شي میراته شي او بیا هم مننه چې څنګه دې ټبي پرې نه خو بیا هم نن چې څنګه کې دي ټپی پرې نه کوم هم غوړت چراته یاد شي آباد شي no... نو او د خویتونو غزنت بو سرزماده منگل سی یو غزل دی ویچي ستړی بشي غم او اندښنې پالل اسان نوي خدای سره لهر ارخ رابطي پالل اسان نوي mm -hmm. او یاد د ماضي فکر دراتلونکو ژوند د حال کول سخت د دټولې زمانه پالل آسان نوی هه هه بالکل بالکل نه کیږي تول نو تول نشي پاللایڅو بالکل ژوند په بهوسه کې ریواجونو د پښتو سره خپل ارمن او مننه دهغه پالل آسان نوی هه هه اوس دودونو ته لاړه خبره نو ژوند په بهوسه کې ریواجونو د پښتو سره خپل ارمن او مننه دهغه پالل آسان نوی سمدته بابا اصل آسان دی آسان دی مغربیا ورسته سمد توبه وستل اسان دی مګربیا ورستا ځان ساتل او پد دی توبه پالل اسان نه وي او دارسوا بازار او یوشتمې پیړی خلکو کې دا بازار دارسوا بازار او یوشتمې پیړی خلکو کې و ماسومه په تیارانی پالل اسان نه نو دلته دودونو ته خبر الله لکه چې ارغیز منشو یل دودونو بنا آه... ده غزل زمانو انتخاب انتخاب داس کیږي چې زياتره وخت خپل ځان ګوري یع څه په خپل راخ په فکر پکې زې شوی او محاسبه بیتونو چې زمو فکر وو دي ترڅنګ ځینی د پښتنې رواجونو خصن مستاس د ټولن رواجونو هم هغه رواجونو چې بات نور ورکشي گرچه مونږ تاسو ټول په رواجتلو د اسلام لپاره هم د څنګهشته داك. او باید غریو جون لمایز لاټ شنو پدی خطر می همین خپ کړی خو زما هدف په غزل کې نور بیتونه نه یا نستا خپل څه پکې نو چې شعر کلا ټاکې نور بیتونه زما په انتخاب وو پکې ښا نور بیتونهستا انتخاب وو پکې کله کله داسي کیږي <laughs> چې دغه بیتونه را اخلي کټمټ پکې ځان ګوري کاغه د هر چا وی بالکل آ... خپل هم داسي وخت راغلی دی چې بیا د همدې سره تاثر رخيسته او د لې غزل د لیکلې او یاد نور شیرونه ته یا نظم یو څه د لیکلې بېلکل زه اميشه چې چې درسونه ته زم د زیاتره شاعران چېږي کوشش کوي خپل شیر ووي اما د هغه بغه خپل شیر چې خپل انزورګری کړي وي خپل ځان وې وکړي اخستوي خو زه دا وایم چې زه خپل خچیر ته زم کو میرسنی ده زه خپل شیر نه راخلم خپل شیر ممکن کومه زورګری کړی او غزما چې کوم فکر وي هغه راخلم کنه mm -hmm. ماته د مهمه نه ده دا چې داس ما شیر دی یا د بل چا شی دی بل چا شیر هم راخلم خو زه خپل ځان پکې وګورم خبر هم دلته ما هم ویل چې مخکي غزل کې خپل ځان کتلی خپل ځان کې کتلی او ما د دې غینڅه تاثیر خبره وکړه د ما چې کوم بیتونه ویل چې شپنی مایشه په خاغوند رااده شپې تر اوږرځي ازمار mm -hmm. خراب ده شي دغه کوم دغه چې دی د هم د منګل سی په د شاعری په یو غزل باندې تقریبا دغېنه متاثر شوم یم او مالک کړي اوس څنګه بل خپل غزل را تاوي او کنا بیا و.. هم د بل چا درسره د انتخابي ها اوس په یو دوه ایتونه بوایم چې د ملګرو زیات غښتنه دا ها <متحن> با کنا غړ ملي د څوخه فهم نشي مهرباني وای زما د جنازي په سر به ته هم چی غو کړی د بیتونه زیات وو بتلو ملګرو خوښ کړل وای زما د جنازي په سر به ته هم چی غو کړی حیران ابتاويګي چมายار لاله میمړ دی خدای دې لکه خدای دې نکه او سهار چې پاتو বজوي لاند مرهم واو رې نو چاته بغي چมายار لاله میمړ دی یڅوبې تون تو می تازه لیکلی و ژوند تمام شوې دی له هر زاویې خدایا ژوند mm -hmm. تمام شوې دی له هر زاویې خدایا زما پر ژوند لمانه وا نخلي ادي خدایا ژوند تمام شوې دی له هر زاویې خدایا زما پر ژوند لمانه وا نخلي ا دې خدایا <مزن> تمام اورز زستا په عشق کې غرقوم اخې جار تمام اورز زستا په عشق کې غرقوم اخې جار چې ماز دیګر شي په ځان فکرم سپاره خدایا او د ژوند په داسې حالت کې راګیر شویم د ژوند په داسې حالت کې راګیر شویم اخ څنګه خلاص کړم دغه زولنې خدایا او ورسته بيتي چې لطا دایوه دا اله لرم خیر ویمنه لطا دایوه اله لرم خیر ویمنه ایزار قربان خیر دمانکړي بهغه خدایا هم هم تزربوریو او اوس مدیت راشو شتا سوال چې ما شاعیری بیا له هغه ته سره پایل نه کړ چې حالت یو ترانه مې دکلمه کړو یا مې وایې له او یا ترنوم شوو لڅو تاسو رات د شاعیری من روان د د روان مشكلات سختي یو هدف یو هدف ته رسیدنه او من له هرتي سره یو ځان ته چونه رسیدي پهږي کې بیا نکامکی نو کولې شو وای چې ناکام محبت ها یعنی ستاسو شیرا او شاعری د ناکام محبت لپاره لپایل او محبت خو د هر جګ بیا خپل فکر دې ستري اخلي مې درته کې یو څه یو اهداف تسټه کې غي مین نه د غي ته اګدغیس راځي زړه غوړي چې هدف ته ځان ورسوي دا خدا دا همغه همغه نه ته رسیدل زه په هیڅ عنوان معنی پر دې نه معنی ناک ناکوم چې د انسان سره د انسان نه دا و هیڅ واقع نه دا د فطري خبره ده د هر څار کې نه غختي دا او کدي چې ناکامی کې کېنو هغه بیا بې بل باس دی په باندې چې منګه زو چې هغه تقدیر خبره ده تقدیر ته ورګرو چې هغه تقدیر به لبار حدا او خپله دلته چې وزرته الله یې زړه به لبر حدا یعنی ستاسو دلته د ناکامیدو شاعري د ناکامیدو نه وا بالکل نور ژوند څنګه روان دی ژوند الحمدلله خیر روان دی تر دې مهال بس مصرفیتو نو زیات خوشو شعر او شاعري هم شاته پاتوم ګر چې تاسو په پجریان کې وایې چې منګه زینه غنډي جوړو خ تاسو باور وکړی د دې ملګل چزه ستړیا زیاته د دې لپاره چې د شاعران فرهنګیان ځوانان سره راټول کړو نو خپل هم ولاکه د دومره وخت لیکلو دغه تازه سوچ دی د ملګرو غوښتنه او په فیسبوک هم نوایي شریکه شوې د شاعري تاسو جوړان دی ها نور سره سره شریکه وي غزل دی ځکه تنه زیاتره وخت نصري لیکونه ته همز نثر په او په دیوبانه تاسو وګړي راګرځي او خا کپلاندو کې چې ولارې ته وی وی چې زه کا وخت کم ده سمه ده زه په خدای وکړ چې تصویر سره ان شاء الله چې را پیدا کړم فقط سوکر خې دي به به كنور سو ان شاء الله سره وای دې زړه درد غمل نه شم خدای میوینې دې زړه درد غمل نه شم خدای میوینې دې زړه زخم مناصر شو ستاله لاس یو تنهایم په دوم رلو جهان کې د زړه څخه مناصر شو ستاله لاس یک تنهایم په دوم رلو جهان کې ما په تا باندې لاس کې خود انتخاب کې څومره لوی هیڅ سباره ځن شي وای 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 نو د زړه څخه کوم کته ډیره ډیره مننه سلام تاسو ته په خیر اوسې شاعر هم سره خبرې وکړلې او په شعر او په غزل مفصره خبرې وکړي نوې څلري نوې شاعري ته موږ اخکړې دا نوې کارونه ستشتاو کنهشت کنه وای چې بس تنور نکوم نه شاعري خو کومه شاعري داسې نه ده چې غدي پاتې شي ان شاء الله چې لکه لکه دمره وخت میچتنه وکړي بدري مې اښت چې مونږ په زینو غوندو د شاعرانو په یو ځای کولو کې سره مصرف هو خو به هم د یو څه تازه لیکلی وشت تر تاسو مې دروړل نو شاعري د سنځ په پاتې دي شي که مبرخه خوکیږي زکه غزل هم دی نثر هم دی نظم دی ست ډیر د څه رمینه ده, ده. ده, ده؟ ما ته فرق نه کوي غزل وي یا نظم وي زې لولم خو نظمونه لند نظمونه لولم او غزلونه معمولا په انځباي تشبک ويته تسوي سقراط وي وي آزاد شي نه ډیر زیات خوان ورکید ته وي عزت شیرن بالکل زغ پله چلیکم لندلیکم ننزلست یا غیزما د نظم یو څوک هرخی وای زپو هیګم ته زمانه شکی دلای مګربیا هم درتړې هله سیاتم ناممکن غوښله ممکن کړم کده بل همي ملال تصویرونه د پزړکه شپه نره او په کله <سؤال> ک باندې ساتم ډیرمان نه ډیرمان نه ما یې فراغ لې او زموږ بل نه دی ومن تاریخ پله هله هله دې خدای پوره کاو هر چیرته چې بریا لایو امين امين کور ودان ډیره من سلامتي د وغړو دوستانو لتا سو هم نړی مننه کوم چې را سره وې او خپل خبرونه متردا دمره سره په مینه باندې وکړه د خبرونې نوري برخه هم لرو بیرته را ګرځم مخ سره پات شي که هم تاس ته هر کله یو لغ خپل همکار نړي مننه چتا ستید اته بو جو خبر نو وړاندې کول دوستانو د به خيره را رسیدلې است چې زمونږ سره یو ګران ملمدي وړاندې محمد يادو کړل چې وړيا کتابتونې جوړ کړای دی هغه هم د ننګرهار په ولایت کې داس وان دوستانو رحمان الله عطالدې چې وړيا کتابتونې جوړ کړای دا چې وړيا کتابتون په کوم حکومتونه کې د رسوې البته ګرزنده وړيا کتابتون دی څوک ته موستافی چوي دي د ځوانانو د ترویج کولو او یا هم د سره ناستو او پاستا او د چاټ سره ول کتابونه څوک مطالعه کوي او مطالعه خو هغه څه ده چې ژوند مثبت بدلون طبيعي را سارا اтал سپ دی او اтал سپ سټریم شه سحر مو په خیر شه ډیره زياته مننه لکه زپ تاسو ته او د شمشاتري ژوند ټول کارکون کو ولیدونکو او ريدونکو ته نکه هلي احترامات السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته خره غلاستر ته ما به دې هم ستاسو سحر نیکمرغی رازو دته چې د کتابتون پاړه د لګ معلومات را در ا و هم شه لګ کول وغه گی گما او ما ما دغه برنامه شروع کوله د لومړي انګیزه فکر کلچي د وطن سره مینل لري دا سي فکرونه او دا سي انګیزه ذهن کې لري ګرځي ورا ګرځي او بل په کوم کورنوي ولن نو هی وادونه کی چې کوم استونز رامنځشه وی دي او شتون لري د دې استونز او وازنه لامل نه پوهی او د علم او د مطالعات حل لري او د همدغه استونز د ختمېدو یوازنه لار چې د تعلیم زکړه ده او مطالعه نو ما همو وخت تل تر سوداستیو باندې په لار واچوم چې زوانان او خصوصا خویني زکه چې د خوندو د تعلیم هم زند زندل او نو ما وتغور په دسي یو ماحول برابر کړ تر سوده کتاب او مطالعات حل لري او بل پټولنه کی د مطالی ترویج هم کم شوی او باندې غتیوبنامه په لار واچوله تقریبا یونیم کال مخکمه د ننګره د غازیمان لهند مکبری ترڅنګ باندې کی مې دغه برنامه په لار واچوله تاسو سره څومره کتابونه لري که راتل دي کتابونه وایي تقریبا ما په دغه برنامه کې دریس وجلد کتابونه دي کوم وضعیت د اسلامیت او سیاست او په نه تاریخ مدیریت او وینوالې برخه دلته زوانان راځي در سره کینی کتابونه ورډرنه نیوډي تاسو داسېم کتابتون خداسه تدبیره بریده پوری چې چمن باور او څه پیداکيږي به حق کتاب ورکول کې دابر حامل لري نن بالکل هم خوځې برنامه راځي په اما پارکونو او اما ځایونو کې هم خو اما پارکونو کې پونتونو کې مکاتب او انسټټونو کې موږ برنامه په لاره کې ولې دي موږ برنامه سار شروع کېږي مخام ختمي کېږي کله چې موږ یو ځکی برنامه په لاره چوغ مخ کې ماکینه موږ یې اعلان هم ورکوي خپل د فیسبوک باندې په خیال ته منځني ملګري دي اعلان اعلانات هم کوي کله چې موږ غیزي تزن او ځان سره میزونه مرو چوکېګانی مرو هتا پرښونه هم مرو نو میزونه باندې کتابونه کدو نو هر برنامه کې برنامه کې موږ منت ډیر زونان راځي هر برنامه ته دا زینا مشخص کړي د دی وړاندې نه مشخص کوي چې نن به په پا دې پارک کې منګ و... او کتابتون پرانیزو بالکل ها پارکونه چې انته ګڼه ګڼه زیات ډیر زیات وي د زونان ته ګراتک زیات وي دا غسیو زیننه کې مونږ برنامه پلار شو کوم قشر کسان درته ډیر راځي د مطالعه لپاره او خصوصا د زونان امو په برنامه کې ډیر زیات ګډون کوي د ماستلین دي او د ترڅنګ خويند هم ګډون کوي کراشو دلته د کوم ډول کتابونو مطالعه ډیره ده خصوصا یو نن صبا یو زیاتره زوانان له وزګار هم دي ذهني مشکلاتو سره هم مخ دي هم سره په دغه خبره کی عربو هني کتابونه ډیر زیات یو عربو هني برخه کتابونه زوانان ډیر زیات مطالعه کوي څنګه دې پر اختیاد د پاره په پلان لري څکوي کنه ممخه یوسف انامي کابل کین تر سره کړی دی نو زه غواړم چې دغه د دغه برنامه د اونسان هر هر یو ولایت ته هر یو ولایت ته او هر یو کلی ته غواړم چې دغه برنامه و وغځومہ دا د خپل کتابتون تاسو جوړک یو هدف سړی لري هر څوک چې چرګن تر سره کوي تاسو دا فڅنه پاندہ مو همدغه دلته د مطالید ترویج دے او ولې ټولن لپاره خدمت ځکه چې د مطالعه کغوړ چې پرمختللې ژوند ولرو پرمختللې ټولنه ولرو پرمختللې هوا د وررو نو ایوادینه لامل یې د کتاب د مطالعه مطالید نيز دیواله ده ترڅنګ تاسو دا کتاب تون جوړ کړي دا یو کتاب کې تاسو ول چتر درې سو جون ته پورې د کتابونه لرم د دې رانی ول هم کرام کار دی خپل لرانی سي كچادر سره رمسته کړې کديرا ټول کړې نو په دغه خبر حکیمه خپل د مکتب دوري بجيران کې چې معمول کتابونه ځان لپاره مطالعه بر اجازه یې او د پانتون بجریان کې او د پانتون دوري کتابونه دي او نور می خپل ځان لپاره کوم چې مطالعه کتابونه ځان لپاره اجازه چې د خپل شخصي کتابتون می دی. او سپورې مونږ سره چې همکارین دغړي څنګه داسي کمپلان لري څلري چې زه کټوې چې زه د غواړه مټرویچ و غزو ولایتونو ته ول سوالوي ته نورو زينته لاشي دلته به ډیر کتابونو تجربه ډیر ډیر کتابونو باید لا تاثر وي اته ځيني وسایل مثلا ګټ گرځند زينو ته تا تيولوي موټر په کار د چ په هغه کتابونو وېسه که زو وسیه مثال نوې ما چاغه موټر چاغه ټیلر دارا وی ته الته وراسه داس یو څه ته په کار زکه ته وي مزروم چاو کی وډم چا وډ د دې لپاره د سپلان یا څو چادر سره ویلی چن دي شي ویته او مو کتابتون کې امام د غستون زیدي چې یو خو د کتابونو د کتابونو ستونزې دي چې مثال کمون کابل کې برنامه ترسره کو نور ولایتونه کې موږ سړي پاسي جبې کتابونه هم کم کم دي یا نه شته نه شتون کې هغه دی یو بل دغه ګرځنده مثال چې موږ نور ولایتو تم سفر سفر کو ول سوالته هم دغه ګرځنده موږ سیاغنه لرو نو یو ځل د وزارت موین صاحب موږ خو ته ومه نو هغه سپه اجبانه کړي خو سپوري مليثم اوس پوري موږ دې کټلې یا نه تر څو پورې چادر سره ام راست کړي دا او نه تر څو پورې تاچا ته غ کړ چې ما سره او دلته د ځوانانو غښتنه تانه شوی دی اتمان چې څوک راځي زيني غښتنه هم لري چې دا خضر سره شته کده څه که کوم کتابونه وکټنه درڅخه کیږي مونږ سره خوله د تاریخ برخه کتابونه زوانان خو بلد سي یوختنه کوي چې مونږ دا کتابونه راکړي کوو ته ويسو هم مونږ سره دومره امکانات نشته چې مونږ کتابونه ورکو ځکه مونږ سره د هر یو یو کتاب د سره مونږ سره د برنامه کې د اړ یو برخه وګوري کې اسلامي توغوري تاریخ وګوري ویناوالي وګوري د مربوط چې د اړ موضوع کې وي او کتاب د کچې دغه زوان ته کتاب ورکو کوو ته ويسو نو به موږ د مشکلات سره مخ کیږو نو هم د په خاطر مونږ زينه زوانان ته کتابونه ورکو کوو ته ويسو او د زينه زوانان ته د دانټي مونږ باید مونږ ته یو دایمینه دې او کتابتون نه جوړ کې پامه زینو کې نو دغه څه وخت نه مونږ نه ستخلري تا د زای چارواکو سره خبره شریکه کړي د چيزو دغه څه زینو عامه زینو پارکونو یا پزینو نورو زینو باندې ته نه په واغې کې د تلته کتابتون نه جوړ کوم او ما شېک کړي دا موضوع وته تل تل می موضوع شریکه کړي دا څه په لاندې مور کړي په لاندې مور کړي او ما یې په لکه تاسو دراز کړیو کدا غلط پلان کې ما وی دغه هم ځین چې کوم چې دغه ځوانانو کړه ګونه زیاتې پولیسوالي و کی کوم دسی مهم زیوینه ده مو غوښتنې نه کړې چې دغه کې موږ دسی وامه کتابتون جوړ کړ ترڅو ځوانان دغه کتابتون څخه ګټه واخلي خو نو څو د دې جواب درته څه دی تر اوسه پر دو حکماتي ادارو مسولینو و څه پوري حکم جواب نه راکړي خو او شېر پراسو کې چې جواب راکړي د زوانانو د علاقه ته کرا وګرځو د زوانان علاقه څومره ده د زوانان علاقه خو دې ساده لکه دې سب کل چې موږ د برنامه تر سره کوله هم موږ د مراد نه چې موږ مدونه مخ ته لا شو هم موږ د برنامه تر سره کو تر وسه پوری نو د زوانان علاقه ډیره زیاته او تشویقونه هي حسونه همداله امیر شو چې ل الله الحمد تر وسه پوری موږ دا برنامه ته دوام ورکړو یو واځي پننګرهار کې پارکونو ته تطلع او د برنامه یی تدقیق کړی کنن نور ولایتو یا هم د خاتيز ولایتونو ته تطلع نور. پننګرهار کې من تقریبا نونس برنامه ترسره کړې دي ول سوالي کې هم او په کابل کې هم د برنامه یی زازي او پارک ترسره کړې دي. کوم کوم سوالي ته تر اوسه پوري تللي دي؟ 20 ورساله سفر وته. خادي دوړ ته تطلع. هلته د خلکو راتک چډول او ستاسو سره تشویق یا ستاسو سره عملتیا یا ستاسو سره هم فکریتومره و. هم پرکری عموما کل چې دغه مکې ترسو دسی برنامه نه زکه اپډیټولین شته ځوانان شپه دغه بار حکیکار کوي دسی عمل کې دسی او چا کار نو کړې همدې په خاطر هم دوه تشویقونه ما چې ما کلسیو برنامه ته لسره کړه نو د دوه حسونه او تشویقونه ډیر زیاته و همدې په خاطر ما هم مخې یادونه وکړه چې د دوه حسونه او دغه سي ما مخته لاړو مړی بل ډېرې ځوانان <متنسان> دي <متنسان> کتابونه په کور کې لري نیمه مطالعه کوي لدی دغه وخت نن صدا یا دیته څو یې نه لری زکه ډیرې کسان دي چې ډیر کتابونه ورسره شته دوی زه هم دغه وخت انداره چې اول خدای کتابونه به د تاریخ په لومړی کې دا پنن څواو وخت کې کتاب زه حل شی خوښه نشته نو اول د دې کتابونو څخه خپل غټوالې خپل غټنه د غسيامه کتابتون دي ځوانان کار کینو د غسرې بیت همکاري وکړو ترې ورکي تر سو نور خلقینه غټوالې بله د کتابونه تخپل درې سو جلته او کتل چې ما خپل رانی ولی ټول په پا خپل پای سو باندې دی د مکتب ته د دورې را نیولې تر پانتون تر دورې پوري خپل <تصفح> د څومره مطالعه کړې تقریبا خپل می یو اویې په سره دا کتابونه مطالعه کړې څه د پکه ډیر زیات تر پزره پوري درته تمام شوې دي زکه مطالعه برخې لري تاریخ, تاریخ دی مثلا جغرافیه ده څوک د تاریخ ته څوک جغرافیه ته ځوک فزیک ته ځوک لري ازید په مکتب دورې ته کلا شو کته بیا د پانتون دورې تر ازونو دا برخې بیا تر ډیره بيده په سیاست او په قوانینو او د اسلامي اتحاد بادن رات سرخي ستاسو پک ته وای ما خو غټ انده یو غايده چې دغه برنامه ما شروع کړم د مطالي برکت ده او ما همشه په پاتون دور کې ما تر با همشه کتاب او بغیر کتاب باندې ګرځمې پاتونه کې به ګرځم ما یو به پاتونه به مې کاته ځوانان واسي بس یعنی تقریر لپاره کتابتون او د مطالي لپاره بنارلنو دغه برنامه چې شروع کړم د مطالي برکت ده دلته چې نه سم د کتاب او د مطالي برکت ده او ډېر سميتر راځي نړی دی. د په کې مطالعه کړه او بالکل ځکه کومګو ګرو د نړی د پرمختللې هوادونو د پرمختک عوامي لګرو غټ لامل بی د مطالعهوي کتاب دی بل. کتاب یې جوړه نړی د مطالعه کړه او افغانستان هم مطالعه شو صدرت پکې پزره پوریو نړی څو دلته څو خو مږ لپاره د وخت هم ډټول نه ورسپاته کیدو لامل همدغه لري چې مونږه کتاب څه خل لريو نو مونږ دی ما هدف هم همدغه چې دغه څه یو باندې پلا و چې ترسو مونږه کتاب تنځو د کتاب سره غټه واخلو د علم چې د پبیلابیل الله ور تعالی څخه د دې ټول آسان لا چې مطالعه دا په مطالعه سره کولې ډیر ست الله سکو مثال کوم مثال د می صادې حقوقونځي تھا پارښه ما او شریعت کې په یو موضوع سره مخ شو ما زه خوند شوم کله چې دا شروع کار شریعت 15 ول ولما مغه اړو موضوع متعلقه او مخ په مشکلات خلق او ډیره زیاته ماننه ورسته پیغام دته او کوم ادم پیغام و درې یو مخکې می یادونه کړ کړه کغه ورو چې پرمختللې ژوند ولرو پرمختللې ټولنه ولرو پرمختللې ګران گر، افغانستان ولرو نو بیت تعلیم ته مها کوزړه ته مها کو د متالی یعنی د غادرې مون دی د کتابتون پیغام هم دا چې یو ساده ځان یو صدې و دپلماتیک د پرمختللو کې ډېر زیاته ماننه چراغ له زموږ بل نه دی ماننه كون مدان خوشاله سلامت اوسې وی هم ستريم سه ډېر زیاته ماننه دوستانو چې راسره مل هيسته خپل خبرونه په مینا باندې غوړې د زواګ برخه ده او د زاک په برخه برخ کې هم راسره دوا ورزش کاران چې راسره مل باندې اسمی الله جلال هډ پارا اولیمپیک اترلنار او فہیم رحیمی د لوپ لوپ غړی را سره د دواره سټریم سره یې هر کله درته ښه دي ښه دي خاصه یی جلسې په قصد به خیر سره تیریږي سلامات وسې رحیمی صاحب تاسو هم ښه یاستې خیر راغلې تشکرونه خیر تیریږي سلامات په ور رازو دلته استاد تاسو نه به پښتنداو کوم چې ورستای سفر مو عربی متحده اماراتو دې سفر پاړه باندې د لوپ پاړه تمالو مطرح بسم الله الرحمن الرحیم دا ول قدم کې د شمشاد رضای تر زون لیدونکو او قاتونکو تک الله والسلام علیکم او کورم ودان زوی ملوي هميشه دشم شت رديد لوزونه هميشه من تقدير کړیو او په هر مسایل کې تر د پارا اولمپیک تر څنګه ولاړ دي رازه دي د دبي د سفر په باره کې سلند معلومات بتاسته اره کم چې منګ سفر درسته سفر دبي ته دلوده چې دکې یو ټرنر یو کوچ بله او د ودانه ورزښکاران شرکت درلود چې په دې مشاله وي چې تقریبا یو واټا ملکونو شرکت کړو او پهغه کې د افغانستان طرف نه د ورزښکاران چې فهیم رحیمی او, آو بل سید حسین هغه چې متاسفانه اوس کوم مشکل درلود څنګه درلودل د یو ختمنو سکرچې د برنامه کې شرکت کړی و نو پهغه شاله کې فهیم رحیمی و توانې سید افغانستان لپاره یو اړ راوړی چې په یو واتیا ااا ام لوکي وټانو کې د کوم ملکونه چې راغلي مسابقه کې په یو وته وګو کې د تقریبا د خپل کلاس کې د هر ورډشکر ځانت یو کلاس دلو د اي بي سي دا په خپل سي کلاس کې او په خپل سي کلاس کې تقریبا فکرو کا چنه یا لاس مملکتونه ول د په بخش کې دغه په خپل شپږم مقام راوړ او په جهانی در درجه بندي کې چې رانکینګ ورتوي په کې نه هم راغی چې وته مملکتو کې د خپل نه هم مقام ترلاسه کړه دغه لوبي چتر سره شوي فارګنو د اماراتو کې کوم هوادونو لوی هوادونو په کې کوم یو ځکه دایوته نمونه خو بسخت کوو لوی هوادونو bale په کې امریکا او په کې ګریټ برېټن او چې انګلینڈ ورتوي او سول واکيو او پرسي ام دا یو ای خپل او سول یوګاندا او مسند شپ هندو نو نور د سیمو ملکونو لکه اوکراینا د مختلف ب کوم تصور تللی و یا په کوم تصور راغلی ده په اساس چې مونږ خپل بیک گراوند ته کتل نو څنګه چې مونږ امکانات ډیر د شپ ضعیفول پدې تمرینه حالاتو کې نو په دې باور نو چې را رحیمی صاحب ودونه غټه لاسره ورایو څنګه چې انسان هغه وخت امید پیدا کی چې خلن یو وسایل ولري او مسند تامین کول لا پارځمینه مسایدي اقتصاد جوړي نو په دې حالات باندې منګل ذہنونو هغه <تصفح> <خوشی تصفح> کوچکل تلاړلو منګ د تمناتو تم هغه ورکه جریان ورکنو هغه نه پس کله منګ مسابقته دینه نسونو حل ته چې کوم ورتیا فهیم رحیمی وو خو درا مونږ واقعن په بیاړو یعنی په دې کم امکاناتو سره ډیر مننه رحیمی صاحب راز تاسو ته تا بیا دې هم درته مبارک وی البته په یو برخه کې شپږم او بلکنه هم مقام یو او کې خپل کلاس کې شپږم او په عمومي برخه کې چې یو او ته ودونو نه هم مقام ګټل راځو دې ته چې کوم چانسونه یا کوم ها غرديفونه چې تا وټا کلو تا د نه هم مقابله سره څو خب هر ورزشکار یک امید می داشته باشه که ما باید یک دستاورد خوب داشته باشم بله. امید ما امید نمی بود که ما باید, یک دستاورد خوب داشته باشم دیگه ما عدف ما بود که ما باید در مدال بیایم مدال باید به بیارم یک افتخار به مملکت خود کسب کنم خب بازم ما از زمین نتیجه که گرفتم راضی هستم خوش هستم دیگه یک ما به خیر مسابقات آسیایی داریم دموری <تصحق> دیگه فعلا نمودگی به مو دارم با می امکانات نو چیزی که ما دارم سر از اون فنگ امکانات متصدی چدی چتا سو امکانات چیز هیچ امکانات نیست برام فعلا ما, ما زمین جیب شخصی خود نمی ما تکسی رو نمی کنم دیگه مو صد 200 300 که ما کار می خرچ خرج فامیل میشه دیگه از اونم یک نمی دال کچولوی که ما استفاده میکنیم از اونم ما ورزش پیش میبرم کدام امکانات خاص ما ندارم د ولیمپیک د خوانه تر کې هیڅ امکانات نشه ولیمپیک خو په چاره مشکلات درنه امکانات نداري خودش فعلاً بودیجیش بندهست مګر په مشکلات مو بسیار زیات ده د حساب سپورټ نداریم امکانات نداریم اوس به تاسو ایدا سوي دا سي ای رو به تر سره کیږي دته مو امکانات خو هم نشته چې کوي کوم انګیزه چې څو در سره څه کوي کنه بلې فعلاً خودګه به ایت طرف امید نه اس دولت مو مشکل دره کمیته ملی المپیک مشکل داره پر المپیک خو بیخی زیر صفر است حتی ما میایم نه می توان کرای را, را نداریم که ما تا پر المپیک بیایم mm -hmm. دیگه ما نه می سیزه 400 که ما روزانه کار میکنم از نه خرچ خرج فامیل خدا میکنم مشکلات اقتصادی بسیار زیاد دارم ما خدا mm -hmm. ما از همین کسایی که فعلا نمی از قرار دارن ما ازشون خواهش میکنم که ما یک ما وقت دارم دینم دا یک ما باید ما یه ما ضرورت دارم mm -hmm. مازهرو ته مو وړاندې زونه کړې دي چا سره مخابره کړې په دې برخه باندې بل خصوص کرا شو هغه وادم د سند ته چمنگو چې بيخي په حق حالات کې قرار لرو چې هیڅوک نه لرو ډېر لوی لوی تجاران لرو سره نه غږې دي په دې برخه باندې تاسو حمایت کړئ والا مو ته مونږ رسیدنه مې تونه مازه یو شرکت خوښ کړم چې برای مالولین একাডেমین جاس امکانات شي نه دراړم امی بسته کمکی که کمک میکنند بر دیگه کسای گفتن بر این واردش کارا کمک شو. اما اما اسناد ما تا دنده در رفت از او پیشتر نرفت ما خود داخل... نمیتونیم کس را نمیشناسیم داخل جازه نداریم که بریم اگر ما خودمون شخصی بریم میگه ولای کدام هدف دار اومده دیگه از این طریق رسانه شما سر از اینا صدا میکنیم که ما بسیار سخت ضرورت داریم فعلا شخصا خودم بل. که ما یک مو مسابقات آسیایی مونده در این که یوبو اته مویا شاو امویا ته مولي شاو نه یک نه مې شه کې یک ورډشکار ميره زحمت میکه شهارق مریزونه به رزوی یک سرټیفیکټ داده شه بہت ورډشکار تشویق شاو مادي معنوي ما خپله د خاني کرای ژوندګي میکونم مشکلات زیات دي بله بله رزوی استاد بیرته تاسو پدی برخه کې څومره شاګردان در سره دي پدی برخه کې مونږ د فلن په کابل کې شي بس نو دلته مونږ په مختلفو کلاسو کې نه فارلرو چې هر کلاس ځانته یو سیستم لري فيلم په کابل کې مونږ یو څه وخت مخ کې مسابقه لته دایر کړې وې د ملي ټیم لپاره مې هغه کله ولاتو سهم خلګ راغليو شرکت کې کړو چې هغه کې به مونږ نغبه کسان چې ول او دوم دریم راغلي دام انتخاب نو فيلم په کابل کې چې کوم آ... الکان تضمین کړي تقریبا د حدود یو لس نفر دلته Mm -hmm. او چې دوی تامین کې البته فهمان چې مخکې نا ذکر وکړي اقتصاد خراب و ده او د اقتصاد سیمنګ برابر وي د شاته وړکې کو نه اقتصاد په دې خاطر باندې چې کله چې ما سن ز سرکته درې غم زه شکرته جوړم نو ما د ټکسی هم درې کې ما ته بس هم درې کې پاسانتیه سره بله mm خو -hmm. د ټکسی وان هم د وخت سده نفر بعد ورسول mm -hmm. کله چې معلول سرکته درې نو دوته د مور روان د سي زره نه کوي چې ما سنداجي کې څنګه ټاکلیف دده دغه خد په دې هغه باندې جزي بعض ورزشکاران دي چې هغه د ملحنه زوبل فلج دي نو هغه باید ویل چر ولري نو هغه ريورس کې لدته ګور سیده جګول او د ځامت کنه سره نو تحقیق نو هغه مجبور دي چې شخصي او ځانته یا ټکسی بونې سي سيپای ټکسی تاګ را تاګ لا پرواسه کمدہ به خبر راځي اقتصاد دا چې اقتصاد زوبل ده د س کساند چې اووی متواتر نسې کول چې تمې داش همغه کله کوم فرصت ورته پیدا شي کوم پیسې لاستراسي نو بیا وکولاسي چې تمې ته ځان حاضر کی دمنګ دی پارالمپیک رئیس جناب یوسف افتخار او دمنګ رئیس د اجراي جناب نعیم درانی هم په دې برخه کې ډیر کوششونه وکړل یعنی هر مرجیت لاس واچو خو متاسفانه هر مرجیت شي ورسو ونه او غي خپل حضور روان دي کی چې هر منګه مشکلات تروداس یعنی ما جو تاسو خبر رسولید یاره تر یو هدف پرم رسولید د فهم رحیمی صاحب خبر د غټو شرکتو ته لقال کوزای شو د نور او یعنی په دې لنډ موده کې ک نه دي ورزکاران سره د سمالي مستغوسی یعنی دا خبره مون ته توضیح خید سی عادي سی راځو رحیمی صاحب برداستم دا سوال چې یو مې شته منګه پسابې یلور دغスタ د یوې میاشتې زکات اسخپلایې ده همو کله چې ز ټیکسي ګرځوم او 20300 روپیه هغه دانه کې چې لته دونرو کې چا خپل کرایه چم ته کې او کور ته مړي ډوډۍ برابره کې څومره مصرف تر باندې راځي چې ځان امده کې او وي چې زیا مډال او یا هم په مقام کې راشم لمړي مقام دوی مو نظر به امکانات خود مو فکر مې کوم یګ ورزښکار بسیار باید از خوراک دروز داشته باشه اساوب آرام داشته باشه بله مندنه مسابقات د دبي رفتم از طرف خانه پریشان بودم <متصفح> کمی خرچ خانه ما چی رقم شده تا روز که ما آمدم در خانه دو صد ما نداشتم اگر یک بردشکار خوراک شد بسنجی مسارف تمرینی شد بسنجی نظر به دیگه مملکت ها کدام شهر برنامه شش ماه که دارن پنج هزار شش هزار دلار اونا مصرف دارن حداقل <متصف> بر ما می دینمی اگمامی اگلک یک و نیم لک هشتاد هزار هزار بوشه کوم ان مصرف خدا بتونیم کړه هداقل ازم خرچ خانه م آرام بشم اساب م آرام بشه که ما په تمرین ما دوه وخت تمرین دروم هم یولم سوب شم خو بعضی کسا فکر مې کنه چې 140 کیلو او 150 کیلو او 130 کیلو وزن نیس وز با. د زیر بنچ کومد استرات کت وزنه ک ورداشت باز مفهمه کنه چې وزن چهقدر سنگین است دغه ما د تاسو اٹکلی تا... دغه د یوې میاشتې تمرین چتا سوما د کوي او وی چې ز خپل بای د لومړی مقام تر لاسکم څومره مصرف در باندې راځي شست هزار سرش مصرف خواه یعنی ایش بیت هزار روپی باید تاس سره حتما تا باید بولاری ما یک سی هزار شاید دخوانه که ما باسا بارام تمرین خدا کنم یک سی دیگه شما مصرف خدا کنم یعنی خپل تا ده مصرف شید مصرف خدا کنم که ما اینم یک ماه سرعت باشم قرنطین باشم بلی. دیگه که از امی یا خود شار خود میبینی که جنجال است پس پیش برو دیگه مشکلات زیاد است ما یک ماه قرنطین باشم انشالله که بیا تاسو ما تغیرات بیارم چیرې کولم دا 140 سم بله اگر ما 160 یا 150 به خیر وزن بلان کوم مه امکان داره 100% کومادم دال بیاي او دا هم په دیت امرین تر سره کیږي واستاپه ځهن په ارامتيابانه تر سره 100% ډېر مونږ نه دلته ځيني میډال نو تاسو لږه تاسو لزانه سره ورې دي کړه دې په اړه راتوي ای از مسابقات 2006 مالزیا است. مسابقات آسیایی بود اشتراک کرده بودم. خدا بود دیگه تجربه کافی نداشتم من. امی چانس های مفعل خورد از پیشم. ترنر هم نداشتم. دیگه هر سه چانس پیشم فعل خورد. خب یک مدال افتخاری که تم سرتیفیکت برمه داده شد. گفت تشکر که یعنی تو دهی مسابقه اشتراک کردی. بله بله. خب. د رمنان سلام تاسو دلته بل همشته بل تر څنګه میډال او سرټیفیکیټ د دی. دې په اړه راځه وای ای از مسابقات آسیایی ک د کشور چین بود بله د اونځه سال 2008 مسابقات اولمپیکی بود ما اشتراک کړی بدم بله د و متاسفونه تجربه کمه کده شوم فائز ده مرسي چونسمه دغه یو مدال افتخاري او امره سرټیفیکیټ ورما یو ځای دا ده دا هم افتخاری در کول شوې دلته به دې ته برا شو او دا کراته وي د دې دی پاړه باندې دا هم د 2013 م یي از مسابقات اندونزیه است بله کډ 14 کشور ما مقام 10 کسب کړی لیدم مقام 10 کسب کړی لیدم په تم را هی ودو نو کې د 14 کشور 14 لسو کې لسم اه دغه دا مقام 10 کسب کردم دا و ها ډیر ښه دا پندونزییا کیو اندونزیاب خبل الحمدلله ست تا سرټفیکیټ دیو دا په هم وګورو میډال هم دی کدی تراشو یي از مسابقات 2014 کوریا استه د مسابقات آسیا اشتراک کړی ودیب خو بناور مشکلاته کې مونږ یوکه مساله پیشوت کې مشکلات وزن بود مز مسابقه اخل شدم نتونسم مسابقه وکړم یعنی ستاسو خپل وزن نه برابر و وزن نه برابر بود اونجه مشکلات خلق شده بود په حساب ان وزن که ما راټون اسم د منځني ووازن خدای اور بسازم ها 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 ارماننه او د ته برابر شو دلته هم نور څه هم ورسره شتم دلته هم ډیر نورې تقدیرنامې دی او امي دیګش کس از مسابقات فزادو بای از سال 2019 سترو کرده بودم نه خیر نه دلته بل پکې شته ان امي از فزادو بای است خا دا ا یاس فازو د بیس داخله شاس سرټیفیکټش بله بله ډیره مننه سلام تاسو سی بله هغه شو استاد تاسو نو پختنه وکم کله ما لونو په اړه راتوي چې څومره یو کنه چتا د ورزش hội د دې برحقه محکمتا تاسو ذکر وکشه د مالولینو سو مشکرت تریکنه بله او موږ د ډکسیت اوسې ویل یو بل هم سالمه تاسو ویل د دوی یو غټ ستوند د امدا د دا فاميلی ورټ ستوند څنګه چې دوی کړي د شمالونه چې غوې وونه کړې دي بچان لري ما شمال لري نو هغه اغوې فکر اغه ته او ساتي یو کاي وادش ته او ساتي کو ورزش ترادي فامیل پاتې کیږي که فامیل کې اوسې ورزش پاتې کیږي د امدغه پاساس باندې چې مخکمه تاسو ذکر وکړو چې په هفته کې دسه کم روزو تامین تر از چې مثلا هغه مشکل حل سي هم پجریان کې و سي د تامین ان دی ټول کار باندې بوخ دی, دی, کار کار دی، او کاري بوختي بسو کار کې څوک بیکاره دي څوک مثلا د سرک پغاړه کراچي لري څوک مثلا یو بل څوک سپورت کوي مثلا اوسم کمو تم سپورټ ور کوي چې مثلا خبر ژوند پر مخ و سي دسه بودیجه ورته نه ده تهینسو څوک رزيبه تمرین وکي دوه زته یو افتاو رزي دي کنه په و روزو کې دوی عقلانه بهش پګوړتامینو کې څنګه چې دا مسابقې او رقم ته حالت دی چې مسابقه اصول خوده شي دوی شپګ مې سي مخکې مونږ خبر وسو مسابقه دي خو फायदा یې پدینسته چې شپګ مې سي مرکه کوم ته خبر هم راسی مونږ بیناسو دوی به تضمین تر غوړ خیر دوی به تضمین وکي خو بیرته دا تضمین د سپور دې دا سیستم لري چې انرژي ځای کول ډیر اسانه دي بیرته انرژي خېسل ډېر مشکل دي چې هغه بیرته انرژي خېسل امکانات هغه دوسرے متاسفانه نشته ډېر مننه پیغام ووځي پيغام همدغه دا چې د د نورو ورز شو په پیښ باندې که دوی مثلا خلکو سره حکومت کی ورزکاران سره بشتر د مالونینو ته توجه وکړي کومه سوي ده د لول شرکتونو چې د مخکې مازی کړم کوونکو موږ دونه دا تقازا کوي چې د مالونینو بخش ته ډیر فکر وکړي ډیر توجه ورته وکړي دوی د د لول شرکتونو رئیسانو سره ا منده تا غزاله ری چې دوسر همسته بشي دوته به دی دو توجه د رحمانه رحیمی صاحب تاسو پیغام څه نه خب ما اول تشکرۍ از شما میکونم که مر د برنامه دعوت کردین بر ما افتخار بخشیدین ولني بر ما افتخار است که ما بر ملات خود خدمت میکونم دغه از شما ډیر من تشکرۍ میکنم که ما را هغه قدر لایقه زمي دیدین که د برنامه ته هم دعوت کردین نن بهرما کلون افتخار است سلام تاسو پیام ما نه مې ايس چې باید ورزښکار د دست شوی ګیرم دست ورزښکار ګرفته شوه د افغانستان قسمه است مګ اول تومې دولا بیا کوز مو تر تشویق کني هم اول ورزښکار باید دسش شو ګرفته شوه غوس په دولا میاره ډیر مننه تشکر از شما سلام تاسو بخیر وسی درو درنو لدون کله تاسو هم نډای مننه خو یو هیله الله هغه بسانو چې په وس او توان دي بل په خصوص لوی تجاران لاغوم هيله د چ دغه سپورت ځکاران چې په خصوص مالول دي ل هغه سره مرسته وکي چې هم خپل ځان واسیا کیو ځان مختيوسي او هم دغه خپل حیواته وی اړه نه راوړي زه لنډه د ملرو بیرته راګرسمه <متحدث> وی <متحدث> <متحدث> بی هم ستوري میسي ډېر زیاته مننه دوستانو چې را سره یې ست خپل خبرونه پومینه مانی تر دا دمره سره وکټل تاسو نو را رسیدلی استه د خپرونی ورستې برخه تا او ورستې برخه کې را سره د مادن او پېټرولیم وزارت وایان همایون افغان ملمدي افغان سپستری مسی صاحب بخیروسی افغان سپ واخ کام دی په لانډو کې را شو د استاسو کلنۍ راپور پاړه باندې راته وای چې کلنۍ راپور مکوډان تی وار کړه ځکه د کلنۍ راپور په اوایل کې تاسو راپورو مې را باندې بسم الله الرحمن الرحیم سلام تاسو استاد ستلی زوم تولې دون کو ری دون کو تا خو دې دن کې چې هو ډول مو او راس په خیر پهل کړی وي خو بلی تر کال خو قانون او پټول وزارت د لپاره یو ډیر مهم کال وو ته عمل پیل وکړي د کار پیل وکړي سپځې چې کلور کول کېدلنو قانون او پټول وزارت د خپل اهمیت عمله دی ټول قطر کې زی ور کول شوی نو په دغه کې مونږ تر دې راهدا پوره غېر کال چې کوم د فعالیتونه شوی وزارت په برخه کې مختلفو برخه کې کوم کچنې مقیاس قرر ردونه یا د لوی مقیاس قرر ردونه اغه ما شو هیوادوالو سره شریک شولم درنګ د دې جراتون کې کال دفره کوم پلانونه اغه هم هیوادوالو سره شریک شول ا درګه دغه کې ډیره هدفوري کومې نیمې قياس قانونا چې مونږ کم کار کړو تقریبا 200 قراردادونه مونږ د کومې نیمې قياس لرو او دا کوم چې نیمه قياس قانون دمو ټول هغه خپل کورنی شرکتونه توري کړی دي چې په دې سره هغه سولګون شرکتونه ته په زورګونو هوا ډول ته کاري فرصتونه برابر شوې دي ودارهږي دا وایي دوه پر ټولو دلو کې هم ډیر ځای دفام ورځیتوال راغله او د دې ترڅنګ لوی مقیاس قانون چې هغه یو تعداد د 3000 قرارداد باندې ورکول شوی چې د غوي نظارت ودارهږي دا سره نو د تطبیق پروسه و چې هغه کې دا قشقري ادوانه کوله شو چې 4 کالم چینانو سره امزا کو او تر اوسه پورې تشات سره خبره کو په ډېر خوراحلو باندې روان دي او هلته د اکتشاف سره سره استخراج هم روان دي د چاګانو فائدل هم روان دي او نوې چاګان هم حفالي کوي او په فعاله حال دپاره تقریبا مونږ د 270 300 ټنه پر استخراج لرو ان شاء الله په نجدي راتلون کیدغه استخراج زړه ټنه ته وخیږي او دغه څنګه تعداد به هم تقریبا 160 160 څنګه ته وخیږي چې پرې کې نوې څنګه هم حفاري کیږي د زړې څنګه غو فعالېږي ان شاء الله په نجدي راتلون کیدغه مونږ شاهدان اوسو چې نوې څنګه غو افتتاشي او د اوس مونږ د استخراج ظرفیت به نور هم ورشي تشويش دا چې نه نوې قرادات شوب شي شایع کارونه کې خو چون کې دل تحقیق او جدیت موجود ده هغه پاساس باندې کارونه ډېر د پلان سره سم په مخ روان دي او یو تعداد نورې پروژې دي سيمټو پروژې چې هغه هم کارونه مختلف مراحل کې قرار لري او کارونه په مخ باندې روان دي د کې به یو څو غټي پروژې وي چې تقریبا یو نیم کال مخکې موږ اعلان ت ورکړل وی او صاحب دغه کومه دا ویلی چې کوشش کو چې دغه پروژې نهیکو او همانا د د امزاده لپاره یادل تړون نسل کول د لپاره زمينه برابر کو چې پنهم د سمبولي باندې الحمدلله منګه د شهیدان هو چې و لوی پروژې یا لوی مادنون اغه منګه په قرارداد باندې ورکله او کو سرسټی په دغه و لوی پروژو باندې بلک بحث وکړو راځو د 12 تر راځو افغان صاحب لمړی کده د 200 کوچ نیو یو کوچ نی میه قص قراردادونه په کوم ولایتونه کې و چیف چې په کوم شي دا خو افغانستان د سيو طبیعت لري چې الله تعالی د سيو تقسیمات کړی دي چې د معدنونه او منرالونه دصی په متوازي شکل باندې یعنی په با پټول ولایتونو کې سره ویشل شوی دی او تقسیم شوی دی بل. نو تقریبا قدرتوي چې په پټول ولایتونو کې منګه قراردادونه لرو او دا رنگیلتا عملی د مختلف منرالونو د قانون هغه ا چاډول ورکول شوه دی ټول آزادیتو د لبي دلارینه اعلان تورک اول بلاک بندي شوي دي د سروي ټيمونو دلارینه سروي شوي دي او بلاک بندي شوي دي دغه کیفیت نويا او دغه حجم چې لوی مي قياسه وړو کې مي قياسه دغه معلومهول نروس تاغه اعلان تورکول شوي دي او د داو طلبي د لپاره شرکتونه خپل پروپوزلونه جمع کړي دي پروپوزلونه ارجابي شوي دا چې هغه شرکتونه چې داو طلبي شραιتي پوره کړي دي بالکل په د آزاد فضا کې او په شفافيت سره او درسنه او مخ کې داو طلبي دغه شوېد ټول د آزادې د طلبي د لارې نه او د آزاد رقابت د لارې نه شرکتونه په قراردادونو کې پدغه کې نفرایت او کرومایت او د رنگي سور بوجست او مختلف قسمه ساختماني دبر او د رنگي یوټیډه کاندې و دې کله ته یادونه وکړو چې په پنځه کې یو ځې موږ درنیم سو هغه <تصفح> د جواز جوازونو ورکله درنیم سو مادنون یا درنیم سو ساحو <تصفح> درته وایم چې ډیر با دغه داو چې پنځه شیر خو یقینا ډیر زیات مادنون لري خصوصا قیمتي کانی نو البته زما تقریبا و سو قانون د قیمتي کارو هغه سروي شويدي چې دا جملې نه درېنیم سوه هغه جوازونه ورکول شو لهسره هلال ته پنشير ولس او خلک دا په استخراج باندې بوختي او په قانوني توګه باندې استخراج کیږي حکومت تخمله خبر کول کیږي او دا رنګ نور هغه د مراحل وروسته هغه خرڅو سادرېږي برته قیمتي كنيدي او په پنشير کې یو بل لوی مادن د وس پني او چې هغه موږ بلاک بندي کړه دي ویلان تمر کړه دي چې ان شاء الله شرکتونه راشي هغه خبره او اوس سوچونه ديلام په مرحله کې قرار لري غنهای شوې نه دا چې کلهغه موده او دا شی نو دا اندازہ لګیږي چې څومره شرکتونه خپل پروپوزلونه وړاندې کړي دي او نو دا د لوی میقاس قرار دونه تاسو ویلې چې تر څو خو بله بل لوی میقاس خو مونږه دغه تقریبا 80 مادهونو یو نیم کال مخکې اعلان تورکلی او په دغه کې د تخار تلا د تخار د چیا بولسوالي سمتی سیمه د تلا ماده او لوګر کې د می ساينک مدن mm -hmm. البته دغه مشوره می ساينک نه دا فکر کوم بل می ساينک yeah. او په غور کې د سرو جستو ده او څلور مدنونه یا څلور بلکونه د وس mm په -hmm. اړه هکړي اعلان تمور کلي وو تقریبا یو نیم کال مخکې او په دې کې د 200 زیتو شرکتونو yeah. خپل پروپوزلونه وړاندې کړي او اړخمن دي خپله مختصرมาย ګزاري وو کې او هغه کې سیمي هیوا دونه ګاونډې او دارنګي عربي هېوادونو هتا او پاي امریکايي شرکتونه هم خپل غوښتنلیکونه وړاندې کړي چې په دې کې چې شرکتو پنګوونه وکړي نو ما مدارجابي مرحله او او په ډیر دقت سره د تخنیکی ټیمونو د لارې غوي ټول پروپوزلونه ارزوي بشول او په دې کې انحيتاه څو شرکتونه چې کامیاب وغوي سره بیا مذاکرات وشول او قرارداد باندې نهایي د ملومنین د خانه تایید شول او درنګي څو راز مخکې مونږ د غوي سره قرارداد تو کو په دې کې ډیره کورونی شرکتونه دي او پنګوالم دي شرکتونه دي ډیره قرارداد د کورونی شرکتونو سره شوه خو البته دی وزن سره پارتنر لري د تخنیک په برخه کې دا نه گی د سرمایې برخکی مالی برخکی ځان سبهرني په پارتنارانه لري مثلا د تیلا مادن د یو زړور افغانستان یو کورنۍ شرکت ته قرارداد دغه سره شوه خوزان سره چین افغانستان په نموه او چيني شرکت ځان سره لري پارتنر چې هغه په تخنیکی برخه کې ومالي دا قرارداد د افغان شرکت سره شوه یاد دی سره چې یعنی هرڅ چې شوي د کتاحود دی چې هرڅ چې شوي ټول دی حاڅول دی تعهدات ټول به د افغانانو سره دی او به ځان سره بهراني لري د ټکنیکي ټیم لري اخوغم دغه تعهدات د بجمن پاتې کیږي او دا مصینق شوه هغه هم د چيني شرکت سره شوه دی سر بوجاست د غور چکم ده اغه کورن <متصف> <آغا> افغان <متصف> انوست په نام باندې یو کورن شرکت ده دغه سره د قرارداد شوی ده او د هرات چلور ونه مادنونه چې دي چلور ونه قراردادونه کورن شرکتونو سره شوی خو البته دی ټول ځان سره بهراني پارتنران لري مثلا په دوه بلاکونو کې ইরاني شرکتونه دي اغه دوی سره پارتنران دي په پا یو بلاک کې به ترکی شرکت ده او په بل بلاک کې به بريتانوي شرکت ده چې ډېر هدف لري تخنیکی برخه کې به دوی سره پارتنران دي نو م م کوشش دا کړې چونکه لوی مقیاس قانونه افغانان اوس فل دا ورته او ظرفیت نه لري خو دې لپاره چې خپل افغانانو ته ډیر فرصت او چانس پلاس ورکړي نو د یو مو په داخل کلو ورسلام او بهرني شرکتونه هم زمينه ورته برابر کړل نو د دې ګټه به دا شي چې زمونږ افغانانو ته د دوی دغه تجربه او د دوی مثلا د ټکنیک نه د استفاده موقعو سیده شي ځکه ایرانین چې د کم وس پني چي دا په افغانستان کې ډیر برخه ولګه په ایران کې دا شرایط چې دې کده شرایط ته رايش وستاس او شرایط اومده شرایط له شهه اومده شرایط د ټولو نه لمړې او اساسي شرط زمونږ دا پروسس په داخله د افغانستان کې کیږي اغه غاده تلاکانده غاده سربوجسته کو مسته کو وسپنه ده هیڅ چاته په هیڅ صورت اجازه نه ورکو چې اغه د پروسس ته پاره یو کیلو خامه وسپنه صادر کی مکلف دي چې دوی به داخله کوي دا ظرفیت پیدا کوي د تجهیزات ماشيناري بدل تراوړي ماشيناري بدل تراوړي مثلا د زیربنا بدل ته جوړي او فابریکی بدل تراوړي داخله اکتشاف او استخراج او پروسس نهایي مرحله چې به با برابر دلی دا ټول اصل فسله کې به داخله د افغانستان کې کیږي دا ټولونه مهمه وساتنه څنګه د کاری قوی د پر هم ارته عدالت قرارداد کې متصویلي ځکه ډېرې ځوانان د کار د نشټو نشکايات او هو د کیو بیا داونه د کیږي کی؟ چکله یو قرادات کان په قرادات ورکول کیږي او التا د کار ضرورتي خلکو ته بشري قوت نو اولويته نهوازي افغانستان بلکې د سیمو خلکو ته ورکول کیږي مثلا په غوريانو کې د هيرات په غوريانو کې د وسپني کاندې نو کاله خلکو ته ضرورت پیدا کیږي اولنې اولويته به د غشوخه منطقي خلکو ته چې کوم ځوانان بیکاره دي انجنيران دي التا کومټروان په کاريږي کوم شپاس په کاريږي کوم مثلا کاريگر په کاريږي هغه به د اغه ولسوالي به د ولایت او به د هغه سمت دسي تدریجي ديره مننه افغان سيبوهر کوم د چاګانو تاسو یاد وکړه چې پراتلن کوڅو راځو یا څونه وخت کې به شپاره چاګانی د څه شي چاګانی دي کلک لک زراواځي هټ ورکول شي چې ديره د ایو... چون کې د امودريا حوضه ده دا او د یو نفتی حوضه ده چې څلور زره کیلومتر مربع مساحت لري او دري ولایتونه سرپل پاریاب او جوزجان ولایتونه په دربار کې نيسي قرارات د تیریداری په وخت کې چنيانو سره شو خپل مشکلات لرل کار نو پیل شو امارات را تک نورسته قرارات بیا زلي تجدید شو مهم. نو د غلطه د قرارات مطابق او د پلان مطابق په سکلی شپارس د نفټ او چاګانی کندلکیږي چې هرڅه تقریبا د دوله 100 متر نه نیولې تر 300 متر پورې حفر او جوورواله لري دا د نفټ او چاګانی دي او په پیل د پاره موږ تقریبا نه چاګانی لرو چې غوینا درې نیم سوټن روزانه استخراج لرو کله زيتي کمیږي نو اوس په لاله نوو چاګانو باندې کار روان دی تقریبا نهایی مرحله اله ترسیده دي ځنې سروم شوې دي او ځنې فالېږي <تصفح> نو دغه ټوله د نیفتو چاګاني دي او د دې په فایدلو سره باندې د سکل د میلادي کال تر پایې پوري 200 تنه ان شاء الله زموږ روزنه استخراج زیات شي bale د پنځم به پوره زم هم قرارداد ترسره شو د شپاګه شریعه 15 میلیارډ ډالر پارځک معنی له طنګونه له پاره پاره لیک معلومات وضاحت ورکې او بالکل پنځنبه د خود سمبولین هموه یو تاریخي ورځ ده یو طرفنا يرغلګرو وتل توپ او ټنګ او تیاری دا شی نه ویول جنگونه پایتور شیدل دو کال روسه موږ په دې شاهدانی چې وس بهلنی رازي جنرال بنرالي کی انجنیر برالي کی توپ او ټنګ او تیاری بنرالي کی ماشينري برالي کی او دا رنګ پیسې به د ورت وطن د ورانول دوه پارانه غنان دوه جله دوه پارانه بلکې د وطن د جوړول دوه پارا دا فرصت مونږ برابر کو تاریخي ورزوی یقینا د افغانان په تاریخ کې شپږ لوی مادنون چې ډیر زیات کارپ شول او هغه نهایي شول قرادات بنور کول شول شپږ میلیارد او 1550 میلیون ډالر سرمایې گزارې ته زمينه برابر شول په دې وته وانيدل د از مونږ یو اومده فلان و چې دې وته وانيږي چې مستقیمه سرمایه وطن ته جلب کو ځکه چې امریکایانو سره پیسې راتلی تللی دي پیسې بند دي مشکلاتونه مونږ غختل چې فرصت د برابر کو نه یوازدا چې کورنی پنګوالو ته د پنګي زمينه برابر کو یا افغانان چې به هر کی د اغل ترشه پنګون وکي بلکې حث موداوه چې بهراني پنګوال هم راشي او درنګیل ته افغانستان کې اوس د جنگ په ځای به د تلته د بادایي کې کار وکي افغانستان په بیا رغه ونه کې یا مثلا د منابعو په استفادہ کې موږ سره ګډ کار وکړو قرادونه هم د چا سره داخلي او که بهراني دا फिगर کو مخکمه یا دونه وکړه کورنی شرکتونو سره قرادونه وکړي یعني ځان سره پارتنران لري پارتنر به لګین لري چې موږ ګټه بون تدا کوي چې د اغوی د تجربو مونته استفادہ فرصت پیدا کیږي او دا رنګي دا غوي دا مالیم کاناتونو او ټکنیکی ظرفیتنه او دلته مو مهم یو بلب کې چې اساسي شرط ده خو ده چې دوی به زمنګ ځوانان چې هغه مثلا د پنتون فاریږيږي ا آه... دغه با... فوراغه ځاناستخدامي هم بو تو معاش ټاکی تنخوا بس. او د دې په ځمکه چې د ټريلنګ یا مثلا د عملی کار فرصت به وي ترکه او د ضرورت په اساس باندې به با بورصون دوه ارمان هم ځوانان خارښتلګي ډیره زیاته معنی نه افغان سرچراغ للی او زما مقبل نه دی او معن الله سلامات اوسه درنو دن کول تاسو هم نړی مننه چې راسره ملوي او خپل خبرونه مو په مین باندې وکټلم نند 4472 کال د کانکور از موینه پیل هم اعلانېږي د کانکور ملي اداري ویلي چې لاس بجهو دیش د حقوقي بدغه پیل نه شي ستا ستولو د بریا په هيله او خبرونه هم هم دلته پات راسيږي تر بیا په لویو بخون کې ربس بارم هر چیرته چې استه خوشاله ژوند او نیک مرغیمه په برخه لاله دلمو مننه